أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. دا مؤمنانو نه بعد بیا د کافرانو ذکر او د الذین کفروا دا موصول د عهد د پاره، یعنی څه خاص کافر ته نه مراد دي، ټول کافران مراد نه دي، ځکه چې بعضی کافران بلکې اکثر کافران خدا سی و چې هغوی خو ایمان راوړو د دې آیت د نزول په وخت کې کافر وو بیا ایمان راوړو، نو دینا مراد خاص کافران. اغا خاص کافران سوکو اغا معاندین زدیان. او خکارا خبر ادا چه زدی سڑے خو خپل زد نپریدی، چه زد پریدی خو بیا زدی نشو، نو چه دیکھ خپل زد نپریدی نو اللہ تعالی خود تا پزور ہدایت نکی، پزور خو اسم اللہ را نراولی، نا خو امتحان دے آزمائش دے. نو دا دی پا بارک قرآن دا وی چه سواء علیہم، برابر دے پا دوی باندے، اانذرتهم ام لم تنذرهم، دا دوارا جملہ دا پا تاویل دا انذارو کا و عدم انذارے کا، او دا سواء خبر تیرا مخکش ویلے. ان الذین کفروا عنادن، انذارک و عدم انذارک سواء علیہم، او دا دی بیا دا معنی پا لحاظ سر نتیجہ او جزا لا یؤمنون دے، او تویلے شی جدا لا یؤمنون خبر بعد خبر دے. نو ان الذین کفروا لا یؤمنون، ان الذین کفروا انذارک و عدم انذارک سواء علیہم، نو دا انذارک و عدم انذارک سواء، نو دا مبتدا خبر بیاد دی اللذین کفرو یو خبر شو او لا یؤمنون بل خبر شو. وقد یتعدد الاخبار، کافیہ کی دی ویلی دی کل کل خبر متعدد، زید عالم عاقل فاضل کامل فلان فلان وائقس. او دای ولوی چی انذارک و عدم انذارک، یرول او نیرول برابر دی، بشارت او نبشارت برابر ندی، نو بشارت او نبشارت خو پا طریق اولا برابر دی، زکر چی انذار دا بشارت ندیر مؤثر دی، انذار دا بشارت ندیر مؤثر دی، انذار یو قسم لنہی دا او نہی دا امر ندیر مؤثر دی. اولنے حکم چی آدم علیہ السلام تشویو ناغا امر نو نہیو ویلا تقربا هذه الشجر، انسانانو سر در طول نزیات واسطہ چی کم در امر او در نہی پا نسبت بانی پا دوالو کی چی اولٹینو در دی نہی نسبت زیاد تی، در دی نہی واسطہ زیاد تی، نزکا خو خلقو در نہی خلاف خبری دیری شروع کری. انما انت نذیر، انما انت منذر، ولکل قوم هاد، فذکر انما انت مذکر. نو دا انذار زکر جدی کی تخویف دے، او سڑے چیتے یرے نو خامخا سن سے یرہ داگا پزڑکی رازی، دا تم اکلے بچا پزڑکی رازی او کلے نرازی، لکا گن خلق ناشی ہوتا و تو آگا دی لس روپے پرتی دی پینزو روپے پرتی دی لکا راوال زان سوک با پاوی زمان پینزو روپے سکو، او کتا و تو آجی دی چت ناگا دی مار را لویگی، لرم را لویگی، زمزت را لویگی، نو طول بدانگ زکا چی دا یرا چی دا دا دیر زر مو اثر کئی، تخویف زر اثر کئی، دا سڑے سوچ تا دیر نپری دی.
هغه وخت کې چې د تخویف او د انذار دا خبره راشي نو په هغه وخت کې سړی زر اثر قبلی. لکه د مصیبت نه، د غم نه، د درد نه، د اکسیډنټ نه، د زهرو نه، د دې نه هر سړی ځان ساتي، او د ډېرو لوړو لوړو مقاصدو د حصول دپاره هر څوک چمتو او تیار نه وي. هر څوک ډېرې نمبرې نه لي، هر څوک غټه ډیګري نه لي، هر څوک غټه افسري نشي حاصلولی، دا ځان له د هر چا کار نه وي، خو د مصیبت نه هر سړی ځان خلاصوي، د تکلیف او د درد نه هر سړی ځان خلاصول غواړي. دا خو فطري خبره ده. نو چې انذار او عدم انذار ولا برابر دي، نو بشارت او عدم بشارت ولا هم برابر دي. او دغه برابرې دو معنا دا ده چې لا یؤمنون، دی ایمان نه راوړي. نو دې خبره کې خو څه خبره نه وه، وروستو خبره کې بیا لږه خبره جوړي چې دا خلک ایمان نه راوړي. نو د دې وجه څه ده؟ نو قرآن دا وجه وویله چې ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. ختم مهر ته وایي، نو مهر لګو. كلا ورت قرآن طبع وي، بل طبع الله عليها بكفرهم. تاپا دي مطبع تج دا مطبع وي، پرس دي پرس تا مطبع وي. نو كاغذ پروتي او كاغذ لاغا اغا تابع ولا را اخلاسي جدا سي چطا دي پرس تا ما شوكي. نو اتش كاغذي قو پاكم دا غباني چه اغا پلیٹ چه ورتوي، اگر پلیٹ باندې چې کوم څه شی لیکلی نو هغه ودر اخلاص، او بیا بل شی غیر علی دی کوي بیا بل در اخلاصی، نو طبع دی ته وایي. دا مهرم سړی در سره اخلاصی ول، نو دې ته ختم وایي. او ختم ورته په دې معنا وایي چې د دې نه بعد خبره ختم شي. په خط چې دې مهر ولګاو نو بیا به پکې بل څوک څه لیکل نه کوي. په لفافه باندې چې په ډاکخانه کې مهر ولګېد نو دې معنا داره چې دې کې دننه بل څه شی به ځیم نه، او څه شی به تېرا وځیم نه. مدې باندې خبره ختمه شوه، دا پکې اخرانۍ خبره ده. دې نه بعد بیا پکې بله خبره نه کی. نو ختم الله، الله تعالی مهر ولګو علی قلوبهم، د دې په دې زړونو. نو د دې زړونو ته اوس نورې خبرې نه دننه کی. نو نورې خبرې څه دي؟ خو د ایمان خبرې، د هدایت. او دا شته خبرې ته نه راوځي، ا چې کومې خبرې پکې د مخکې نه پرتې دي ا ته نه راوځي، هغه چې نه راوځي ته هغه څه دي؟ ا د کفر خبرې دي. ا کفر ته بار ته نه راوځي، او ایمان پکې دننه نه ورځي. داما وعلى سمعهم، او د دې په دې غوږونو باندې. نو سمع خو مفرد دی، خو دلته نه مطلب جمع ده. عام طور باندې قرآن مجید دا سمع مفرد ذکر کوي، او ابصار جمع ذکر کئی. نو یو وجہ خیدار ہے اذا سمع مصدر دے، او مصدر فو لا يسمع ولا يجمع. لیکن یو وجہ بلم کی دیشی اگر دادا جدا سمع چی دے پا دیکی خپل یو جمع پرتا دا، زکا سمع دا ہر جانب نکی. خب بسارت چی دے دا جانب مقابل لے، لیدل د مخامخ نکی، د شان لیدل نکی. نو د دې وجه نه د ابصار جمع کیږي، چې د دې په دې جهاتو کې هم دغه یو جهت مقصود دی. دغه یو جهت نه دا بصارت راځي، دا لیدل د یو طرف نکی. او د سمع په دې معنا کې ټونکې دا تمام جهات شامل دي. آواز سړی د هر طرف نه چی، خو آواز اوري. ته په چت ناسې ښکته خلک مونځ کوي، ته الله اکبر اورې، ته ښکته ناسې بره خلک شور کوي هغه اورې، شانه درته څوک آواز وکړي هغه هم اورې، که د ښی طرف نه، که د دست طرف نه. نو په دې کې چونکې دا جهاد، تمام جهاد په دې کې مذکور دي، نو د دې وجه نه به نه جمع کیږي. والله عالم چې دا وجه دا وکړ نه ده، خو ذهن ته راله. نو خو په دې نه علاوه نور وجوهات هم دي، هغه دا ده چې دا مفرد د جمع په ځای باندې هم راځي. لك ثم يخرجكم طفلا، ثم يخرجكم طفلا. نو كم خو جمع ده، وطفل خو مفرد ده.
نسم يخرجكم اطفالا نديبل طفلا نديبل نو دا مفرد دا جمع پزے او جمع دا مفرد پزے بانے کل کل راضی خیر او سمع قلوب مقدم دی پا اسماع بانے ذکر دا قلب سرخ و تعلق دا عقل او دا تفهم دے او فهم او علم او عقل دا پا دے حواس و ظاہریہ و بانے غالب دے یا دا دے نا دیر زیات معظم و محترم دے نو دا احترام دا وجنا او دا منزلت او دا رفعت دا وجنا دا مقدم بیا رستو آیا سماع مقدم دا که بشارت مقدم دے نو قرآن دلتا سمع مقدم کرده دا بعض خلقوی چی بشارت چی دے دا دیر افضل دے خو بشارت چی دے دا نور سزنو تا مختاج دے لکه دسترگو نظر با آل لگی چی رنائی چی تیاری نو کسترگی دی غریگیم کار بنکی خود غوگونه دا پاره بل شرط نشتا غوگونه پا تیاره کم کار کئی و برانه کم کار کئی نو دا خبره نده پا بعض جهتونو بانه یو شه مقدم کول پا کار دی پا بعض جهتونو بل شه دلتا با سمع مقدمه شو تا دا وجه ویله شه چه سمع دا پاره سوا داری قوت سماعاتنا دا بل یو سی ضرورت نشتا بس چه غوگونه دی برابر اونو خبر باوری اوسترگی بری کل برابری خو نظر بری کمزوری این چشمی بلگه کله به سترګې برابر ای او نظر به دم نهی کمزورې خو رڼا به نهی رڼا به نهی یا دا چې تا به رڼا به وي هر څه به وي خو تا به سترګې پټې کړي غوږونه ته نشې پټولی داسې طریقه نشته چې په غوږونو کې څوک بوجۍ کېږي بس غوږونه مسلسل کلاوي هر ځای نه چې خو خبره اورېدی کېږي سترګې ستا په اختیار کې نو د مهر تعلق د زړونو سره او د غوږونو سره مهر لگو اللہ تعالیٰ دا دی پا دی زرنو او دا دی پا دی غگنو او علا ابصارهم غشاوتن او دا دی پا دی سترگو بانی پر دی دی سترگو دا پارا دا مهر پا زی بانی دا پر دی دا لفظ دیر زیاد مناسب دی پا سترگوی وی پر دی را لی پا سترگو پر دی رازی حسی گن دی پر دی پیم رازی بیا خلقی اپریشن کی نا پر دی تلری کئی خدا خو اللہ تعالیٰ تا تخیی چه سنگ پا دسترگو مانی حسی پردی رازی او سرای دا نظر نبنده نو دا سیس عقلی گنده پردی مشتا نو دا دی پا دسترگو آغا عقلی پردی اولا هم عذاب عظیم او دی دا پارا دیر لوی عذاب دی نو دا دی آیت مفهوم خو واضح دی زنگ ذکر واضح دے چی اللہ تعالیٰ وی دا دی پا زرنو مانے اللہ مہر لگو نو سچی کئی خو اللہ پاکی کئی نسبت خود تمام افعالو اللہ تعالیٰ تکی ذکر چی خالق اللہ دے معتزلہ چی دی اغی پا خواہ پا زمانہ کی اردلہ تیرہ شیو ہے چی سوک علم الکلام چاویلی نو اغبا معتزلہ پیجے نی واصل بن عطوا دا حسن بصری پا مجلس کی ناسو نو حسن بصری داوی چی مرتکب دا گناہ کبیرہ چی دے دا مسلمان او مومن دے دا اللہ تعالیٰ خوخی تب خبر اس پارلے شوی دا کدا اللہ خوخی نو عذاب بولا ورکی او کدا اللہ تعالیٰ خوخی نو معاف بے کی نو واصل بن عطوا پاسے دا اللہ را غلطا گوٹ دا وی مرتکب دا گناہ کبیرہ نا مسلمان دے او نا کافر دے مسلمان و مومن خو ذکر نده جی گناہی اکڑا دا گناہ پا زیبانی دا شرک دا ایمان دا کار پا زیب دا کفر کارو او کافر ور تا ذکر نشوئے لے جی زلکی دن دا ایمان دے نو منزلہ بین المنزلتین ثابت اکڑا یو طرف تا ایمان و بل طرف تا کفر دا پاکی یو درم مرتبہ ثابت اکڑا وے نی مسلمان دے او نی کافر دے او لارال تا درس پریخو دا پا یو گوٹ کے کین آسے نو حسن بصری رحمه الله ور پور یو لس چسپان که وی اعتزل عنا وی لار دمونگ نجدا شد نو بس فسم المعتزلا نو خلقو تیو نسی جور کلا معتزلا نو دا دی بیا نورم دیر یاقی دیوی گڑی وڈی لعذاب قبر نا انکارو دا وزن الامان نا انکارو یو گمراهی چی یو زل جوڑا شی بیا پایی که نوری دیر خبری پا ابتدا کی پا که نئی خو بیا نوری خبری پا کرا پیدا شی
نو دے معتزلہ دو بنیادی غٹے غٹے غلطے وے ابتدا کے خودی دعوے دے معتزلہ اول خبر خود دی دعوی چی انسان چی دے دے دا صفات دا اللہ تعالیٰ ندی انکار کرے اول خبر خود دا کرے معتزلہ دا صفات دا اللہ تعالیٰ نا انکار کرے او دا ویلیو چې الله تعالی رحمان دی خو رحم صفت نه دی، علیم دی خو علم صفت نه دی، قدیر دی خو قدرت صفت نه دی. دا د متقدمین معتزله او دا رایو. بیا وروسته متاخرین معتزله په دې باندې پوه شو، دی ولې دا رایه جوړه کړې وه. دی ویلیو چې که الله تعالی لمونږ صفت د علم او صفت د قدرت ثابت کړو نو دا به تعدد د قدما راشي، قدما به متعدد شي، یعنی د توحید په ځای باندې به شرک را پیدا شي. ځکه چې صفات د الله تعالی به هم قدیمی او صفات د الله تعالی خو قدیم دي، نو الله هم قدیم دی او علم هم قدیم دی، الله هم قدیم دی او قدرت هم قدیم دی، الله هم قدیم دی او سمع او بصر هم قدیم دي. نو دا قدما ډیر شی شو، چې قدما ډیر شو نو دا شرک شو. حال دا ده چې په دې کښې خو اول په دې موضوع کښې دې له خبره په کار نه وه. اهل سنت والجماعت والا جواب ورکړی دی چې نه، دا خو رحمان صفت بغیر د رحم نه او د رحیم صفت بغیر د رحم نه او د علم ته وایې علیم دی او علم یې نشته او قدیر دی او قدرت یې نشته، نو قدیر بغیر د قدرت نه څنګه یي او علیم بغیر د علم نه څنګه یي. او که ته وایې تعدد د قدما لازم شوی، تعدد د قدما مستقله او حرام دی، دا خو مستقل قدما نه دي، صفات خو د موصوف تابع دي، او دا صفات نه عین دي او نه غیر دي. هغه خو بحث ځان له دی، په هغې کې تا تفصیلات زده کړي. دا نه صفات د الله تعالی نه عین دي او نه غیر دي. وهی لا هو ولا غیره، لا هی ولا غیره، نه عین ذات دي او نه غیر دي. عین ندی معنی دارا چې صفت مفهوم د صفت د ذات نه بدل لے، او غیر ندی معنی منفق ندی، دا مختلف معنی خلقو کولے. خو متاخرین و قدما و بیادا متاخرین و معتزله و بیادا خبر اپری خودا اگی داوی چی یہ دا خبر اخو لگا مشکل ہے کہ صفات دا اللہ تعالیٰ کو ثابت دی اللہ تعالیٰ لہ نوید دینا پس قلار شیخو یو بلا خبر اکڑا آ خبر دا اکڑا چه الله رب العالمین خالق د افعال د عباد نه دی او عباد د خپل افعال خالقین په خپل دي. و انسان چې سکی نو دی په خپل باندې د دې خپل افعال خالقین. ولې دا خبره وکړه؟ ځکه چې هلته چې څنګه د دې ذهنو چې صفات الله تعالی له نه ثابتی وي، ځکه تعدد د قدما راځي. نو دلته یو بله خبره وکړه، وی الله تعالی ته نسبت د قبیح هم نه کیږي، ځکه نسبت د قبح هم قبح ده، د بد شي نسبت الله تعالی ته نه کیږي. نو که ته وایې چې دا زید غلا وکړه او دا غلا خو الله تعالی پیدا کړه، وی ګوره وته دا ته څومره غلطه خبره کوې چې الله تعالی ته نسبت د غلا د پیدا کولو کې، دا د غلا نسبت الله تعالی خو د داسې غلطو نسبتونو نه بالا دی. نو دی بیا دا ومنله چې لکه الله تعالی ته به نسبت د قبح نه کوو، او د دې نسبت به انسان ته کوو. نو انسان ته خالق وي، نو تختېده د باران نه او شپې د پرنالې لاندې راله، لکه نسبت د قبح الله تعالی ته قبیح دی په اعتبار د فعل، په اعتبار د خلق نه. دا چا ویلی دی چې خلق د قبیح قبیح دی، ارتکاب د قبیح قبیح دی، ارتکاب د قبیح قبیح، قبیح کار کول او پیدا کول په دې دواړو کښې فرق دی. یو شی پیدا کول جدا خبره ده، یو شی یو کار کول جدا خبره ده.
پیدا کړی خو به الله تعالی د یو مقصد دپاره وي او د هغې به یو پهلو ستا په نظر کې غیرحاضر وي غایبه به وي بله پهلو به د هغې ستا د نظر نه پنایي نو ته به زه کوې لکه پرون تا ته ما بله ورځ د یختو مثال درک چې یخته ښه شی هم دی او ناکاره شی هم دی سړي له ته کرک هم ورځي او د سړي خوښېږي هم نا چې په خپل ځای باندې نو بیا د سړي خوښېږي او چې بې ځایه نو بیا د سړي بدې شي نو دغسې مثال د خلق او د دې خلق چې الله تعالی کړی دی نو دا یې د ټولو کایناتو د یو حصې په طور باندې کړی دی لکه په کور کې لیټرین او چې سړی راځي او په لیټرین کې سملي او بستره پکې غوړوي نو جوړ بدې ښکاري نو ته به وایې چې پیسې دې بې لګولې دي نو که پکې سملاستې نو خیر دی که نه وایي نه ده سملاستو دپاره نه دی نو ارتکاب جدا شی دی لیکن دې د دې خبرې پروا ونه ساتله نو د تختېده د یوې خبرې نه چې الله تعالی ته نسبت د قبحې ونه شي خو پرېوتل په یو بله خبره کې چې هغه دا ده چې خالقین یې ډېر زیات کړو ټول انسانان یې خالقین کړو هر انسان ته وایي ته د خپلو افعالو په خپله خالق یې نو دا تعدد د خالقینو ده کومې داسې ښه کار و چې تا وکړو نو یوې خبره نه تختېدې او هغه بله خبره خو د هغې نه ډېره ناکاره ثابته شوه چې خالقین متعدد شو د دې وجه نه هغه خلک دلته یو ټکی وایي دا معتزله چې ختم الله کې خبره الله تعالی په مهر لګوي ګوره الله تعالی خو دا کار نه کوي نو وایي دا هسې نسبت الله تعالی ته شوی دی مطلب دا نه دی نو مختلف قسمه سه بې ځایه تعویلات کوي حالانکه قرآن مجید په صراحت سره په هر ځای کې وایي طبع الله علیها بکفرهم يضل به كثيرا نو دا نسبتونه دي نه مني وي دا خو نسبت د قبح الله تعالی ته دی نو دې کې داسې رقیق غوندې تعویلات کوي نو دا تعویلاتو ته ضرورت نشته ځکه چې خالق د افعالو د عبادو عباد نه دي عباد کاسبین دي ارتکاب کوي او کسب د قبیح قبیح دی خلق د قبیح قبیح نه دی الله تعالی دا څومره سیزونه چې پیدا کړي دا خو زه پرېږده دا خو افعال د عباد شو د دې سره به سوی چې الله تعالی مار پیدا کړی دی لړمې پیدا کړی دی زهر پیدا کړی دی دا طوفانونه او دا مصیبتونه پیدا کړی دی دا مرګ چې دی داسې شی دی داسې خوږ شی دی دا جهنم څنګه شی دی نو ته به سوی بیا پسې چې خو ځې نو دا یوازې د افعالو په عبادو پورې خبره منحصره ده که پسې به مخکې ځې چې اخوا پسې ورشي نو جهنم چا پیدا کړی دی دا خو بیا د ایرانیانو هغه عقیده شوه پخوا چې هغه مجوسیانو پایي کې دوه قسمو نو هغې وي خالقین دوه دي وی یو یزدان دی او بل اهرمن دی وی یزدان خالق د خیر دی او اهرمن خالق د شر دی نو دا خبره خو بیا هلته لاړه بیا خو شرک هغو صریح شرک شو بیا نو بیا به تم دسې بیا د جنت الله تعالی پیدا کړی او دوزخ نعوذ بالله بل چا پیدا کړی دی او جنت او دوزخ خو دواړه الله تعالی پیدا کړي نو نسبت ته دی ختم الله تعالی ځان ته کوي او دا نسبت څه قبیح خبره نه ده سخي هغه چا ته نه وایي چې پیسې رالي او سیند ته اچوي سخي څه ته وایي چې پیسې هر چا له ورکوي نو چې لیونی یو هغه دی ولا ورکوي او هغه شلی دی ولا ورکوي او هغه په لاړې توکي او سیند ته اچوي دی ولا پیسې ورکوي او هغه اور ته اچوي نو هغه ته هم ته سخي وایي سخاوت دې ته وایي چې د څوک لایق او څوک اهل نو هغه ورکوي نو الله تعالی ختم هم لګوي په زړونو او الله تعالی خلکو ته هدایت هم کوي یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا څوک چې د هدایت اهل دي نو هغه ته توفیق ورکوي او څوک چې د ختم اهل دي نو د هغه په زړه ختم لګوي مهر پرې لګوي دا خو عامه د عقل مطابق خبره ده چې څوک د څه لایق دي هغه څه کار ورسره کوي اس ختم پچا باندې لګئی نو هغه قرآن مجید بار بار دا ویلی بل طبع الله علیها بکفرهم کفر مخکې دی او طبع رستو ده کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون
ران عليهم ما على قلوبهم ما كانوا يكسبون. د دې پسونو باندې د دې د بدملي زن راغلی دی، نو بدملي مخکې کړی ده او زن پیروستو راغلی دی. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسيه. فبما نقضهم ميثاقهم دي وعدې ماتې کړې، نو د دې وعدو د ماتېدو په وجه باندې او د ماتولو په وجه باندې لعناهم موږ دې په لعنت کړو. وجعلنا قلوبهم قاسية وده دي زرنا مسخ كلو نوعده ما تل نوعده ما تول دا آغا سورة التوبة كي بمراشي شو منهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوا. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم ده دي وعدي ده مخالفت فوجا شاء الله سر وعدك لوجه لئن آتانا من فضله كمال دراكن لنصدقن ده بخيراتنكم أخكارون بكم. فلما آتاهم من فضله بخلوا به چ الله تعالی ولا فضل ورکو نہ بے بخل شروع کو، نو د دې بخل په نتیجه کې الله تعالی شروع کړو. نو فاعقبهم نفاقا فی قلوبهم الى یوم یلقون، د قیامت پورې الله تعالی د دې په زړونو کې د نفاق یو بوټی را پیدا کړ. دا به پکې پروت، دا به پکې جرړې کړی، جرړې به پکې خښی. او دا د نفاق دا بوټی د ده په زړه کې د څه په وجه را پیدا که بما اخلف الله ما وعدوه، ځکه جدید الله تعالی د وعدې مخالفت وکړه. چې څومره آیاتونه ته ګورې نو هغې کې به ته دا وایي چې اصل کې اولنی کار اولنی غلطي اولنی ګناه دې سړي وکړه، ضد خو ده وکړو. نو د هغې ضد یو عملي نتیجه وه. سن چې په دې دنیا کې د اعمالو یو نتیجه یې رد عملي، د هر عمل یو جوابي عمل او جواب عمل، عمل او رد عمل. په دې افغانستان کې په بعضو علاقو کې د تشو او دسماتي ته جوابي چې وایي، جوابي چې یعنې چې ډېر اسکیر دا جواب دی، متیازې به ډېرې درځي. دا جواب هر یو شی چې دی د هغه شي یو رد عملي. دا دنیا دا نظام ټول په دې روان دی. څوک نوکری کوي، سرٹیفیکیټ والی، سند والی، ډیگری والی، نو هلته بیا اسامۍ را پیدا شي لکه دا ډیگری د چا سره وي، نو هلکه ده د پاره د نوکری موقین. بیا نوکری هلته انټرویو ورکړي، نو د هغې رد عمل راشي، هلکه وایي پاس. بیا هغه له نوکری وله ورکړي، بیا وایي زه دا کار کوه، نو ټوله ورځ ټوله میاشت لګیا یي نوکری کوي، ډیوټي کوي. بیا په آخر کې میاشت کې چې راشي لکه وایي چک وایي دومره تنخواه دې راغلې ده، دسخطه ته وکړي. نو دا دنیا دا نظام ټول په عمل او په رد عمل روان دی. ښه کارونه کېږي د هغې یو نتیجه راوځي، او چې بد کارونه کوي د هغې هم یو نتیجه راوځي. غلاګانې کوي، ډاکې کوي، قتلونه کوي، آخر یو ځلې پولیس ونیسي او بیا عدالت ته ځي او بیا سزا یي. او دا عمل او رد عمل نظام دا په مسلمانانو کې هم دی او په کافرانو کې هم دی. دا ټوله دنیا رولز دی، دا یوازې مسلمانانو کې نه دی، پرې سرو کافرو کې هم دا طریقه ده. هلته هم د عمل رد عملي، هلته هم د ښه او د بد څه فرقي. نو د دې بعضې اعمالو هم څه بعضې نتایج دي، خو بعضې اعمال او د هغې نتایج ښکاره دي او بعضې اعمال او د هغې نتایج پټ دي. په دې خبرو که سوچ کوې نو په خبره به ښه پوره پوهېږي. څه تمهیدي خبرې ما مخکې کړې وې، څه دا واوره چې بعض اعمال او د بعض اعمالو نتایج ظاهري او بعض اعمال او د هغې نتایج پټ. په ښکاره ښکاري نه، لکه زمونږ په دې وجود کې هم داسې شی دی. مونږ په دې خپل جسم کې چې سوچ وکړو، ته په خپله چې سوچ کوې، دا دلایل په خپله را پیدا کېږي، خو که غور پکې. زمونږ په دې خپل وجود کې ډېر کارونه داسې دي چې هغه زمونږ په اختیار نه بهر دي، او ډېر کارونه داسې دي چې هغه زمونږ په اختیار کې دي.
لکه مثال په تور باندې دا ظاهري جسم چې څنګه چل کوي نو ژبه چې خوځېږي مونږ یې په خپل اختیار خوځوو لاس په خپل اختیار خوځوو سترګې په خپل اختیار باندې خوځوو خو زموږ د وجود نه دننه څه کارونه داسې دي چې هغه زموږ په اختیار کې نه دي لکه مونږ نوړی چې خولې ته واچوو نو په دې باندې دا غاښونه پرې ګرځو دا نوړی چقو شخون ورته وایي ځینې خلک ورته شخون هم وایي خو شخون خو د څاروي هغې ته وایي چې خېټه کې څه شی وي او بیا راوباسي او شخون وایي خر وایي شخون نه وایي او بیزه شخون وایي دا به په بهیمة الانعام کې راځي تفصیلات بیا ان شاء الله العظیم چې بهیمة الانعام څه معنی ده انعام څه ته وایي نو په هغې کې به دا خبرې راشي نو انسان خو ډوډۍ سره پرې غاښونه وچقي او بیا یې تېره کړي د تېرولو پورې کار خو د ده او د تېرولو نه اخوا ده ته پته نه لګي بس خو د یو شی ور وسپاره هلته خېټې ته ډوډۍ لاړ اوس هلته به د ډوډۍ سره دننه څه کېږي نو معده به څه کوي دا د ده په اختیار کې نه ده جگر به څه کوي زړه به څه کوي کولمې به څه کوي اینه به څه کوي پړپوس به څه کوي تریخی به څه کوي ګرده به څه کوي مثانه به څه کوي نو دا کوم کارونه چې دا دننه اعضا کوي نو دا د انسان د وس نه بهر ده ته اډو پته ده ته اډو علم نشته د هغې د نتایج هم ورته علم نشته چې هلته دننه اوس څه کېږي کوم سار چې ما چای وڅکله او نوړی مې ورسرې وخوړله هغې سره اوس په کومه مرحله کې روانه ده هلته څه چل دی نو ته سټاپ کولی نه شي او په دې ظاهري څیزونو کې بعضې کارونه کولی شي نو دې نه ته په دې باندې پته لګي تاته چې بعضې څیزونه د انسان د نظر نه د هغه د اختیار نه پناه دي او بهر دي او بعضې څیزونه داسې دي چې د هغه په اختیار کې دي نو بعضې اعمال او د هغې عملونو جواب هغه هم د انسان په علم کې راځي په علم کې راځي لکه د مثال په طور باندې ډوډۍ ته وخورې غوړي وخورې چرګ وخورې ښه طاقتور او مقوي او مرغم څیزونه وخورې نو ستا وجود له به څه فایده ورکړي او که نه سپور څیزونه خورې نو بیا به دې وجود ته فایده هغه فایده به نه میلاویږي ورته نو دا خو د انسان په وس کې دی شوګر بیمار چې دی هغه چینی نه خوري ولې وایي زما وجود چینی نه شي ازمولی که وخورم نو بیا مې په وجود باندې درد راځي که خواږه وخورم نو بیا مې په وجود ټوله شپه راباندې بیا رونی او وجود مې دړ کوي او دای او دای څوک د زړه بیمار وي او رګونه یې تنګ وي نو هغه ته وایي ته غوښه مه خوره انډه مه خوره دا مه خوره دا مه خوره ولې وایي دا مه خوره د دې تاله نقصان درکوي نو هغه نقصان ښکاره وي په ډاګه ځکه چې دی انډې خوري خوري او غوښې خوري نو هغه رګونه یې ښه تنګېږي او په دې کې هغه خیره چې دی په دې رګونو کې چې هغې ته کولیسټرال وایي نو هغه کولیسټرال په کې جم کېږي نو بیا په کینه نه چلیږي نو مړ شي زړه دوره پرې راشي نو دا عمل او دا رد عمل واضح خو بعضې عملونه او بعضې د هغې رد عمل چې دی نو هغه واضح نه دی ښکاره او په ډاګه نه دی لکه مثال په طور باندې انسان یو شی خوري پته ورته نه لګي نه لګي آخر کې پته ولګي اوهو لکه ستا په دې ګرده کې خو کاڼی دی ما ته هم د ګردې کاڼی هله رایاچي چې روژه راشي په روژه کې درته یو دوه ځله راباندې دا چلو شي بیا چې روژه تېره شي بیا د مانه ګرده مې هېره شي بیا ډو ډاکټر له ورځم نه چې لکه دی کې څه چل دی نو دا هسې فوري غونې نه راپیدا کېږي د هغه یوې نوړۍ نه راپیدا کېږي دا د چا دا رګونه چې بندېږي یا د چا چې شوګر کېږي هغه هم داسې فورت نه راپیدا کېږي ته داسې نه شی ویلی چې دا نوړۍ وخوره نو داسې چلو شو خو یو مرحله یو تخم وکرلی شي او بیا هغه خبره روانه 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 چرته په یو وخت کې د هغې نتیجه راوځي اچانک درد راشي څه چل دی یاره دې په ګرده کې کاڼی نو دا د ګردې کاڼی خو د نن نه پیدا شوی نن چې ما ډوډۍ خوره د هغې نه دی دا خدای خبر کله راپیدا شوی د څه نه به راپیدا شوی نو بیا ګورې لکه وایي دا کاڼی لیبرټری ته یو شه دا د ساګو نه پیدا شوی دی که دا د ټماټرو نه پیدا شوی دی که دا د بل یو څیز نه پیدا دی مثال په توګه نو بیا وایي دا د پالک ساګ مه خوره او دا ټماټرو دا مه نو د عمل یو نتیجه کله فورا نه راوځي په دې هم ته پوهې دارنګې په دې هم ته پوهې چې بعضې څیزونه داسې دي چې هغه خوراک هم نه دی اسکاک هم نه دی هسې یو خبره مثلا دا کلمه توحید یو خبره ده که نه دا سړی د خولې نه یو خبره وباسي
یا د سړي په زړه کې یو خبره تاسو ته به پته جدید تحقیقاتو کې دام شامل ده چې دا شوګر چې د سړي کېږي که نه شوګر نو د دې یو وجه غم هم وي غم سړی په داسې مجلس کې کینی چې داسې څوکو سره خوا کې ناست وي چې هغه دی په خپله خوا کې کینول نه غواړي د داسې چا سره د هغه ناسته پاسته چې هغه سره دی ناسته پاسته نه غواړي نو دی چې مسلسل هغه ته ګوري د ده په دې ذهن کې یو رد عمل را پیدا کېږي او د هغې رد عمل په وجه باندې د ده شوګر شي دا مثالونه بې شمېره د دې لپاره وایم چې په څه مثالونه خو به ته پوه شې که نه اوس داده چې یو شی دی یو سړی دی ستا په خوا کې ناست دی اخر د هغه د وجې نه ستا په وجود دومره اثر څنګه وشو چې ستا وجود کې شوګر پیدا شو او تا له خواږه بچ شو نو ګوره دلته د هغه عمل او د رد عمل په منځ کې دا واسطه پټه ده د هغه عمل او د هغه د هغه نتیجې په منځ کې دا مناسبت چې دی دا پټ دی د یو سړي په لیدو باندې به سړي وایي کې ولې شوګر راځي یا یو سړی چې سړی ویني نو بهورم د سړي په ذهن کې غصه را پیدا شي قار یې راشي یا څوک داسې ویني چې د لیدو سره فورم تش د هغه لیدو سره په زړه کې یو مینه را پیدا شي خوشحالي را پیدا شي د چا لیدل غواړي نو د لرې نه چې یې ویني هسې کله هغه نه مي دی وایي دا به فلان کوي هسې خوشحاله چې زړه له خوشحالي راشي او د خوشحالۍ په نتیجه کې د ده په ذهن د ده په دماغ او د ده په وجود باندې یو اثر راښکاره شي یا دا کلمه ده دا خبره ده په دې خبرو کې خو مسا اثرات دي که نه یو سړي چېرته د یو عالم نه تپوس کړی چې دا تاسو دا دمول کوئ بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس حاسدة وطرفة عين والله يشفيك نو داسو وای په دې څنګه سړی جوړېږي داسې داسې ګولۍ ده چې ما وخوړه داسې انجکشن دی داسې اپریشن دی نو هغه ورته وایي ګوره په دې الفاظو کې هم څه وجه وي وایي نه هېڅ په الفاظو کې څه دي وایي الفاظ هم په سړي باندې څه اثر کوي وایي نه نه الفاظ په چا څه اثر کوي وایي ګوره یې کوي به وایي نه یې کوي نو چې یو څو غټ غټ داسې دړۍ دړۍ کنځلې ورته یو دوه درې وکړو نو بس سړي چې کوم دی مټ راښکلی او دا پوزه هم داسې سره شوه او دا تندی هم برمه شوه او دا سترګې هم راووتې و داسې پرشارې ختو بیا سړی ورته ټینګولی نه شي ویل که دا په تاسې چلو شو وایي ته ورکړې زه دې د مرۍ نه ونیسم اوس یخ نو ما غو څه ویلې نه دي ما خو نه دله ګولۍ درکړې نه مې دله ستن والې نه مې په چاړه والې ما غو څه خبره کړې ته وایي په خبره کې اثر نه وي نو په ځینې خبره کې اثر وي بلکې ځینې خبرې خو د تورې نه ډېر زیاتې اثر کوي جراحات السنان لها التیام ولا يلتام ما جرح اللسان د تورو د نیزو زخمونه خو هغه خو وګنډلی شي او هغه بیا ټیک شي خو د ژبې هغه اثرات چې دي او د هغې هغه زخمونه چې دي هغه نه ټیک کیږي نو د ژبې پرهرونه نه ژبې نه شي کېدلی ژبه خو دومره تیره نه ده وایي د فلانکۍ یا د فلانکۍ ژبه نه ده سمه وایي داسې داسې څه ده پرې کول کوي بالکل وایي داسې ژبه غوسره ده که نه غوسول کوي او ګز ژبه ده ګز نو ګز ژبه د چا وي نو ګز ژبه نه وي خو مطلب یې دا دی چې دا تېره ده نو تېرهوالی څه دی دا خبرې تېرهوالی او دا اثر کوي نو دغه شانې دا خو په دې محسوسه دنیا کې تا ته معلوم د معقولاتو په دنیا کې د روحانیاتو په دنیا کې د بعضې افعالو اثرات د بعضې افعالو اثرات د نیکۍ اثرات جدا دي او د ګناه اثرات جدا دي بلکې دا خو د انسان د شکل نه او د هغه د خبرو نه هم پته لګي یو انسان چې مسلسل نیکی کوي او صالح اعمال کوي خې خبرې کوي ښه عقیده ساتي نو د هغه په مجلس کې د ناستې او یو سړی چې مسلسل بدعملي کوي او ګناه کوي د هغه په مجلس کې او د هغه د مخ اثرات درې دواړو پته لګي ښه ښکاره هم دا خبره په دې روحانیاتو کې الله تعالی څنګه چې د دې جسماني اعمالو رد عمل دی نو په دې روحانیاتو کې هم د اعمالو یو رد عمل دی نو د مونږ هم اثرات دي د روژې هم اثرات دي د حج هم اثرات دي د جهاد هم اثرات دي د خیراتونو او د صدقو هم اثرات دي
درشتیا ویلم ساسرات دی دا دی بمقابلہ کی دروغ مسرات دی دا ظلم مسرات دی دا قتل مسرات دی دا بے گناہ خلق دا وجلو دا غیبتونو دا چغلو دا ظلمونو دا فسادونو دا حرام خورے دا دی اثرات دی زان نو کل کل دا سی ہو جی سڑے غلطی ہو کی خواہ غلطی بیا وین زلے شی پاک کنداغے گا سرم ختم شی کل پا غلطے دا پاس غلطی کئی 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 نو دا آغی غلطے گا نتائج دیزے تراؤ رسی گی چاہا بیا سڑے واپس کی دے نشی دقا خبرہ مجاہد ابن جبر کردا او دا آغی حدیث پا مفہوم کی کردا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کل یو سڑے گناہ ہو کی نو دا آغی پر زلکی یو تور داغو شی مزلکی سنگ دا ہندو تک کلاو کے بڑے کے بداغ نہیں کی دے شی خطا خو دا زلو معنی جدا کردے دے جدے پا دے انسانیت بانے داغ راشی زلو خو مطلب انسانیت دے پا دے انسانیت یو داغ راشی دے انسانیت مجروح شی بیا بل داغو شی بیا بل داغو شی بل داغو شی آخر دا داغو نا دیجی تو ورسی کی چی بس بیا پی دا داغ بل زینی نو طول زلو تور شی بس انسانیت مسخ شی او مجاہد ابن جبر دسی مثال ہوئی وی دے زلو دسی مثال لے لکہ دا اللہ سا ویچی یو غلطی ہو کرنے دا یو گو تیرے سے را بند لکھا چی بلا غلطی ہو کرنے دا بلا گو تیرے را بند لکھا دا بلا غلطی ہو کرنے دا گو دے خبر دا اگر بس سو لاری نزلو خود اگر مثال پتا اور دا پینزو نو دا ٹولی را بند شوی نو با دا دا لاری ٹولی بند شو چی یو کارو شو نو کی دیشی چی لار پکیوا چی دا بلو شو نو یو لاری بلا بند لکھا چی دا بلو شو نو بلا لاری بند لکھا ام دا ترتیب دے دا دے الفاظو قرآن کل رین وی کل ختم وی کل طبع وی کل اقفال وی نو تیر سے ویلے شی چی رین خو زنگ تا وی ختم او طبع ام دا غی مہر تا وی نو دا اولنے مرتبہ رین دے دلگو گناہونو پا نتیجہ کی رین رازی خدا ہم چی دیر شی نو بیا کار را خرابی خدا اگا اولنے سٹیج دے اولنے مرتبہ دا زنگ کل کل پر اگمال بانی زی خیر جدے نو اگا دا کپڑوں خلق پا سابون بانی او پا بلیچو بانی خلق وین زی اتی لری کی بیا دا غی لرستو پس ختم او طبع راشی نو مہر دا لرکول دا بیا گران مہر امہر پہ وہ لگی خود دے مہر نم پس دیر اچت سے اخوا بیا قفل لے جرندہ دا ام علا قلوب اقفالها پا دے زرنو مانے دے زرنو جرندے لگی دلی دا چکم خلق زراؤ دا سے زرنو دا زرطا ہوئے ویارا مکم دے ما خوکتا پا دے کہ خسنشتا نو آگتا جتا ہوئے اقفالها ویا قرآن خوئی چاہ گئتا تالا لگی دلی دا نو تو دا زړه کولاو کړه تالاو ته لګېدلې ده که نه لګېدلې چینی تالا ده که روسۍ ده نو دې نه مطلب خو دا ظاهري تالې او جرندې نه دي مطلب دا خو معقولې جرندې دي دا خو معنوي او روحاني تالې دي او جرندې دي خو دا هغه مراتب دي نو دا یې مطلب دی چې الله تعالی انسان ته وایي چې ته غلطي کې او ته ګناه کې نو ګوره د دې ګناه به یو اثر وي په دې خبره ځان پوه کړه دا دنیا پیدا شوی دا سی دا چی دا هر عمل رد عملی نجد دی گناہ اثر دے نو بازی گناہ اونو اثرات دا سی بیا تا تا دا پتہ نہیں لگی چی دا کم گناہ اثر سمر دے کہ دے چی چی یو گناہ دا سی چی پاگے بانے دا پینزو والا تالی را بندی شی دا پینزو والا والو نا پی را بند شی او بیرے چی بازی گناہ اونو دا سی چی پاگے بانے دا یو اثر آکو قدر تشیہ و را بند شی نہیں نو دا گناہونو دا مقدار چی دے او دا غی دا غا شناعت او دا قباحت اغا مقدار چی دے اغا سوا دا اللہ تعالیٰ نبل چاہتا ندے مالی گناہونو خودی خو دا گناہونو اغا مقدار سمر دے دے گناہ اثر پا انسانیت بانے سمر دے پس رو بانے دا سمر اثر کی دا سمر زن را پیدا کی نو دا نما تا پتشتا و نتا تا پتشتا دا پتا صرف اللہ تعالیٰ تا دے زکر خو پا حدیث کی دار آگلی جی کلے کلے یو سرے یو خبر ہو کی خبر آگا تا دا سی لم یبالی بیہا آگے پرواہ ہونا سا دی زمانا سی خبر آخونا دا خود آگے پا وجہ بانے جہنم منس تا ورول بی دا انسان تا دا معلوم ندا چی دا دا کمی غلطے سمرا مقدار دے وزن سمرا دے پر ایک قباحت او شناعت سمرا دے نو بعضی عملون دا سی دی جدا غی پا نتیجہ کی اللہ تعالی دا انسان نا دا انفعال او دا تأثر سلب کی ولی سلب کی
بس دا عمل رد عمل نه دنیا نظام ده سي ده الله تعالى طريقه عادت ده سي ده الله تعالى عادت پر دنیا کې د کائنات په چلولو کې ده چې هر عمل د رد عمل په مقابله کې راوسته ده او د رد عمل په مقابله کې رد عمل پیدا کړي نو دا په جسمانیاتو کې هم ده په طبيعياتو کې او دا په روحانیاتو کې هم ده نو بعضی گناہونه داسې دي چې دغه گناہونو په نتیجه کې الله تعالی د انسان نه د نیکه دا طاقت را سلب کړي ولې دې را سلب کړي ځکه چې دته وی چې دا غلطي مکه او د وکړه یا لکه مثال په تور باندې زهر خوراک نو چې یو سړی ډو پیر بابا دی او ډېر نیک صالح سړی دی خو چې زهر یې وخاړه نو که دا زهر یې په غلطۍ کې وخاړه او که دا زهر یې په خپله خوښه وخاړه نو دا زهر به خپل اثر کوي که نه به کوي ځکه د دې زهرو کې الله تعالی یو تاثیر کېښود الله تعالی یې نه دی رابند کړی الله تعالی د دې زهرو نه تاثیر لرې کولی شي خو عادت د الله تعالی داسې جاری دی طریقه د الله تعالی په دې کائناتو کې داسې جاری ده چې څوک زهر وخوري نو که په ارادې وخوري او که بې ارادې وخوري هغه به خپل اثر کوي نو دارنګه د بعضی غلطو او د بعضی ګناهونو دا تاثیرات نو دغه تاثیر چې په سړي کې راشي د دې ګناهونو په نتیجه کې نو بیا د سړي بیا نیکۍ ته زړه نه کېږي زړه یې بند شي لکه د مثال په طور باندې غوړي ډېر وڅکي او بالکل داسې ناګه غوندې غوړي وڅکي تاسو ورته څه وایه چې داسې خیام شوي نو چې هغه وخوري نو زړه به دې بیا بندي چې بیا درته څوک ډوډۍ وخوره یا غوړي وخوره چې غوړي وینې نو دلته به الټۍ درځي دا ولې ځکه تا هغه غوړي دومره زیات وخواړه او په داسې طریقه دې وخواړه چې هغه طریقه باندې خوړل نه و پکار اوس د ډوډۍ تړلې نه کېږي وایي یاره بس خېټه مې خرابه شي دا ځینې خلک چې چېرته مېلمانه شي یاسې په کور کې پسې شی ښه ولګي نو خوري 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 نو چې دې پوزې ته راشي بالکل نو چې بیا ته ورته ویه ډوډۍ یاره بالکل پرېده وایي په ډوډۍ راله کار راځي د ډوډۍ په ست رالم کار راځي نو عمل دی او د هغې رد عمل دی د هغې نتیجه ده نو دارنګه دا خبرې دي د دې یو نتیجه ده نو دلته نسبت الله تعالی ته ځکه وشو چې یو خو خالق د دې تمامو څیزونو الله تعالی دی نو نسبت الله تعالی ته ځکه کیږي ورنه په حقیقت کې د دیو په دې زړونو باندې دا مهرونه یا د دې په دې زړونو باندې دا ټاپې چې لګېدلې دي دا د دې د کفر په وجه لګېدلې دي اول دې کفر کړی دی او د هغې نه وروسته الله تعالی دغه کفر د نتیجې په طور باندې د ده په زړو ټاپه لګولې ده اوس یو سوال بل را پیدا کیږي چې یاره دا کفر چې ده وکړو نو دا اراده د ده دی په دې خپله اراده کې آزاد و که دا اراده د ده په اختیار کې نه وه قرآن خو مونږ ته دا وایي چې وما تشاؤون الا ان یشاء الله وما تشاؤون الا ان یشاء الله تاسو اراده نشئ کولی سوا د هغې نه چې الله تعالی اراده وکړي یعنی ستاسو دا اراده هم د الله تعالی د ارادې تابع ده نو یو سوال دا پیدا کی چې زه خیر دی ګناه خو ما وکړه او دغه ګناه ما ته دا نتیجه میلاو شو خو دا ګناه چې ما وکړه دا ما په خپله اراده وکړه او که دا ما په داسې اراده وکړه چې په هغه اراده کې زه آزاد نه وم په دې اراده کې زه آزاد وم که نه وم نو قرآن خو مونږ ته دا وایي چې انسان چې دی دا په دې اراده کې آزاد نه دی وما تشاؤون الا ان یشاء الله تاسو اراده هم نشئ کولی مګر چې کله الله تعالی اراده وکړي او الله تعالی وغواړي نو چې انسان اراده چې دی دا د الله تعالی د ارادې تابع ده نو بیا خو دا انسان چې د ګناه اراده وکړه نو په دې د ګناه په دې اراده کې خدای مستقل نه و چې نو مستقل نو بیا دا سوال را پیدا کیږي چې دی خو نعوذ بالله من ذلک مجبور لکه څنګه چې عام طور باندې د جبر او د قدر د دې مسلې د نه پوهېدو په وجه باندې خلک یو خبره کوي او هغه خبره په دې انداز کې کوي چې الله تعالی دا هر څه د مخکې نه لیکلي دي د تقدیر مسله چې څه ته وایي تقدیر څه ته وایي قدره تقدیرا الله تعالی د مخکې نه علم دی چې دا فلانکی خبره به داسې کیږي دا کائنات چې پیدا کړي لا نه دي
او د دې د پیدا کېدو نه مخکې الله تعالی تر دې علم دی چې دا به زه داسې پیدا کوم، نو دا یو به داسې ځي او دا بل به دې بل طرف ته ځي، دا یو به دا کار کوي او دا بل به دا کار کوي. او دې وجه نه خو د بخاري او د مسلم هغه حدیث هم دی چې نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل وفرمایل چې دا دوه قسمه کسان دي، د یو کې د یو موټي کې د جهنمیانو نمونه دي په دې ښې ګس کې او په دې بل کې د جنتیانو نمونه دي. با خبره ختمه ده. دا جنتیان جهنم ته نشي تلی او دا جهنمیان جنت ته نشي تلی، دا مؤمنان کافران کېږي نه او دا کافران مؤمنان کېږي نه. جفت القلم، قلمونه وچ شوي، خبره ختمه شوې. نو صحابه کرام سوچ وکړو، یا رسول الله ففیم العمل، نو بیا د عمل څه مطلب دی؟ افلا نتکلو، بس کې به نو وو وایو به چې اسم بیا په یو ځای کې زما نوم لیکلی نو بیا که زه کارونه کوم نه هغه څه. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي نه، فکل میسر لما خلق له، عمل کوي ځکه هر هغه چا ته د هغه شي آساني به ملاویږي او په هغه عمل توفیق به ورته ملاویږي چې د کوم عمل دپاره دی پیدا شوی دی، د کوم کار دپاره دی پیدا شوی دی. نو دا خو تا ته پته نه لګي ته د څه دپاره پیدا یې، ته چې سملې نو ستا دا سملاسته چې دي دا خو نه د جنت عمل دی او نه نه د دوزخ عمل دی. څه عمل خو به کوي، ټوله دنیا خو سملاسته نه شي، څه خو به سړی کوي. نو چې څه کوي نو دا کول څه دي؟ قرآن هم دغه خبره کوي چې تا ته هم پته نشته او ما ته هم پته نشته، د الله د علم نه بغیر هېڅ چا ته به د علم نشته دی چې ته به کوم خوا روان یې. خو چې ته د چترال په ګاډي کې کښېنې او چترال ته ګاډی روان یې، نو خلک به وایي یاره دا سړی چترال ته روان دی. دغه یو اډۍ څوک پکې د چترال په ګاډي کې کښېنې او څوک پکې د پېښور په ګاډي کې کښېنې. او که یو سړی سملي نو نه چترال ته تللی شي او نه پېښور ته تللی شي. ځي خو به لازمن په یو ګاډي کې به کښېنې، خو تا ته وایي چې ته د کوم ځای ته ځې، نو د هغه ځای په ګاډي کې کښېنه. اوس رسي ما یا به نه رسي جدا مسله ده، خو کښېنه د هغه ځای په ګاډي کې چې پېښور ته تلل غواړې او د پېښور په ګاډي کې کښېنې. نو که ونه مرسېدې نو خلک به وایي چې یاره غریب خو روان و، هلته یې تاریخ و، هلته یې پرچه وه، هلته یې انټرویو وه، هلته یې بیمار و، هلته یې ملاقات و، هلته یې دعا وه، هلته غم لته ښادۍ لته. خو غریب خو روان شوی و، خو چې ونه رسېدو نو د ده ګناه خو نه ده. خو چې د سره دلته ملاسو نه ونه رسېدو نو بیا به خلک وایي چې دا چې ونه رسېدو نو دا غلطي د ده ده. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي عمل کوئ، خو هغه سوال خو بیا را پیدا شو چې عمل لکوم هم، خو چې په آخر کې را باندې هغه تقدیر را مخکې شي، هغه هم حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د نیکۍ عمل به کوي، د جنت عمل به کوي، او ناسه به په تقدیر را وړاندې شي دوزخ ته به لاړ شي، او بل به د دوزخ عمل کوي او ناسه به په تقدیر را وړاندې شي جنت ته به لاړ شي. بیا هغه زړه خبره خو بیا په زړه په زړه پاتې شوه. اصل خبره دا ده چې په دې دوو درېو خبرو باندې پوهېدل ضروري دي. اول په دې خبره باندې پوهېدل ضروري دي چې دا اراده د انسان چې ده، په دې کې دا انسان خود مختار دی او که دی مجبور دی. د قدر او د جبر معنا دا ده، قدر معنا دا ده چې انسان په هر څه کې خود مختار دی، هر څه کې دی څه دی دا د ده په قدرت کې دی. او دا خبره غلطه ده. او د جبر معنا دا ده چې انسان په هر څه کې مجبور دی او هېڅ شی د ده په قدرت کې نشته. نو دا یوه خبره د دې بلې نه ډېره ناکاره ده او دا بله د دې بلې نه ډېره ناکاره ده. اوس لازمن به دا اصل مسله د دې دواړو په دې منځ کې، خو هغه منځنۍ خبره زده کول غواړي. دا خبره چې سړی وایي چې انسان په خپله باندې قادر دی څنګه چې قدر یې وایي، بس د ده خپله خوښه ده چې څه کوي یې کوي، نو دا خبره خو غلطه. ځکه دا چې یو طرف ته خو قرآن هم دا وایي چې وما تشاؤون الا ان یشاء الله، ته خود مختار نه، بل طرف ته عملا موږ ته دا خبره ثابته ده چې هر څه د انسان په خوښه نه کېږي. څنګه یو سړی په خپله باندې قادر دی او دی د خپلو افعالو په خپله ذمه دار هم دی او په خپله د دې پیدا کوونکی هم دی او د دې نتایج هم د ده په اختیار کې دي، دا څنګه ممکنه ده؟ که دا ممکنه وای خو هر سړی به خوشحاله وی، هر سړی به ارمانونه به پوره وی، د ده به او د مصیبت به د سره په ده باندې راتلی نو. نو انسان کوي یو څه او ناسه په دې جوړ شي بل څه. کله کله دی یو ښه کارونه کوي، د ده نیت هم ښه، د ده عمل هم ښه. وہ ایک نقطے نے ہمیں محرم سے مجرم کر دیا، ہم دعا لکھتے رہے اور وہ دغا پڑھتے رہے. کلا پہ یو ٹکی بانے سڑا دا محرم نہ مجرم شیئے ہو دا لکی دعا و خلق و تا وی دا دغا دا.
نو دا خود انسانانو په وس کې نه دي. دا په دنیا کې خود دا خبره خود تقریبا د اچا د منلو نه ده. دا خبره خود عام خلک چې ته ورته ووایې یاره و یاره زما په اختیار کې خو هر څه نه دي. باران د چا په اختیار کې نه دی، ښه موسم د چا په اختیار کې نه دی، خپل نروالی او ښځیوالی د چا په اختیار کې نه دی، بچی پیدا کېدل د چا په اختیار کې نه دي، ارمانونه پوره کېدل د چا په اختیار کې نه دي، زړه له خوشحالي او یا خفګان راتلل د چا په اختیار کې نه دي. کله کله خو سړی خودکشي وکړي او هغه مړ نه شي. پرون اخبار کې راغلی چې ښځې دریاب ته دانګلی دي نو خلکو را بچ کړی بچی ور سره، او کله کله سړی دوایي وخوري او هغه ورله زهر شي، لکه زمونږ په رشته دارو کې چې تا ته معلوم خو دوایي خوړله او هغه په منځ کې په بوتل کې زهر، دوایي په ځای زهر نو مړه شو. نو دا خو د چا په اختیار کې نه دي. دا هر څه دا مذهب خو قطعا باطل دی، د قدریو دا خو بداهتن باطل دی. خدای نو بیا دا بل طرف به وګورو، بل طرف څه دی؟ بل طرف دا دی یاره انسان مجبور دی، انسان بالکل مجبور محض دی. دیړو د سره هیڅ شی نه دی، بس خو چې الله تعالی پسې کوي هغه پې کېږي او دی په خپله هیڅ کار هم نه دی. نو بیا به دوه خبرې وکړو، دا څنګه مجبور محض دی؟ دی او ګټه یو شانتې شی دی، ګټه مجبوره ده. نو چې ما دلته کېښو دا ګیلاس مجبور دی، چې ما دلته کېښو دی د خپل ځای نه نشي خوځېدی، او که ما راوښځو نو بیا به راوښځي. نو انسان خو داسې نه دی، دی خو داسې ناست دی او ناڅاپه چې هلته څه شی ویني ور منډه کوي، خو داسې چل دی. دی خو په خپل اختیار باندې کینې او پاسي، په خپل اختیار باندې خوله خوځي. کله ورته سړی وایي خبرې کوه، خبرې نه کوي. لکه وایي روژه دي نیولې، خبرې خو کوه کنه. کله کله ته د چانه تپوس کوې، ته خبره وکړه فلان کې خبره څنګه ده، ده ته ووایه نه وایي، ځکه دې اختیار دی که وایي نو وایي که نه وایي نو نه وایي. وایي پاشه نه پاشي، وایي منزله پاشه اچھا ډډې په ډډې کېږي، منزله نه پاشي. او کله ورته مه پاشه او پاشي، نو دا خو پته ولګېده چې دی خو مجبور هم نه دی. د ده خو څه اراده هم شته، دی خو په خپله دا محسوسوي چې یاره زه خو څه کولی شم، سینه ور ډبه ورګه زه پلان کې زه دل دا کار به زه وکړم. نو دا څنګه مجبور دی؟ بیا د دین اخوا یو بل سوال هم دا پیدا کېږي چې دی بالکل داسې مجبور دی، نو بیا د ده دپاره ثواب او عذاب د کوم ځای نه راغی؟ د مجبور سړي دپاره ثواب او عذاب وي نه، د چاړه دپاره دا چې لکه چاړه غیبت مه کوه ګوره ګناه ده. نه چاړه به څه غیبت کوي؟ کون سړي ته وایه لکه ډمامې مه اوره، نو کون به ډمامې څه واوري؟ هغه دپاره خو په دې معنا ثواب او عذاب نشته. اچھا ډمامې نه اوري نو هغه ته به ثواب، کون چې ډمامې نه اوري نو ثواب ورته ملاوېږي که نه؟ او چاړه چې غیبت نه کوي بریم ورته ثواب ملاوېږي نه؟ ثواب خو په هغه څه ملاوېږي چې سړي په اختیار او په اراده کې پته ولګېده چې دا د قدر خبره هم داسې نه ده او د جبر خبره هم داسې نه ده. لیکن د روایات نه خدا ثابتېږي، لکه په حدیث کې دا راغلي چې الله تعالی د انسانانو تقدیر لیکلی دی. نو چې لیکلی دی نو بیا خو د لیکلو نه اخوا سړی بل څه کولی نه شي، نو دې نه خو دا معلومه شوه چې دا خو مجبوره دی. نو د دې ټولو خبرو یو څو خبرې ته چې غوږ کېرې او په هغې ځان پوه کېرې، د دې هرې خبرې جواب آسان دی. اولنۍ خبره به مونږ دا راوالو چې سړی وایي چې الله تعالی د دې ټولو انسانانو په باره کې لیکل کړي دي چې داسې چل به کېږي. نو ته وایې چې یاره زما په باره کې الله تعالی لیکل کړي دي چې دی به دروغ وایي، نو زه خو بیا اوس وایم. نو ما یې اول تا ته دا پته ده کوم ځای نه ولګېده چې الله تعالی دا لیکلي دي چې ته به دوزخي او دروغجن به یې، چې دا ته چې دروغ وایې که نه؟ او ته وایې چې دا به ما الله تعالی لیکلي، نو دا تاله د دې دروغو د وینا نه مخکې پته ولګېده که وروسته؟ که دروغو د وینا نه تا ته مخکې پته لګېدلي، نو هغه سورس او هغه ذریعه د علم دې را ته وښایه. تا ته دا څنګه پته ولګېده چې الله تعالی زما په باره کې دا لیکلي چې دی به دروغ وایي او دی به غلا کوي؟ که ته وایې چې دا د دې دروغو د وینا نه بعد ما ته پته ولګېده، ما د دې نه بعد خو درته دغه هم پته ولګېده، یو پته درته بله لګېدل هم پکار دی چې یو څو څپېړې موال غواړې، ځکه د هغې نتیجه خو دغه ده چې سزا به درته ملاوېږي. غل چې دا وایي یاره جی ما ته پته ولګېده چې خدای پاک هم لیکلي و، نو هغه ورته وایي چې تا ته هم پته ولګېده، مونږ ته هم پته ولګېده چې اوس به ستا نه لاس هم پرې کېږي، مونږ ته پکې د دې پته هم ولګېده چې ته به اوس یو څوک وړې هم خورې، د دې پته هم راته پکې ولګېده چې دغسې چلي، نو بیا پکې دا پته هم لګي کله شي نه ده. بیا نو بیا به ورته وایي چې سزا ته به هم تیارېږي، بس دغه چل دی بیا دام دی. که ته وایې چې نه دې کې خو زه مجبوره وم، ما تا ته دا اول نه پته و چې ته به دې کې مجبوره،
تسنه مجبوره وي تا ته دا پته وچې الله تعالی دا لیکلي دي چې زه به دروغ ویم. نو تا ځکه دروغ وی تا ځان په دې کې مجبوره ګڼه. هر سړی وجداني طور په دې باندې پوه دی چې زه په دې دروغو په وینا کې یا په دې غلا کې یا په دې قتل کې یا په دې غیبت کې یا په دې ظلم کې په دې پرې کولو کې زه مجبور نه یم، په دې کې زه مختار یم. نو اول تا ته د دې خبرې علم د کوم ځای نه راغی، او بیا دا خبرې حق تا له چا در کړی و چې ته به خامخا د الله تعالی هغه علم رښتیا کې. دا علم چې په دې کتاب کې درته رالېږلی دی تا ته خو د دې د رښتیا کولو حکم دی. تا ته د الله تعالی د طرف نه څه حکم دی چې هغه ما ستا په باره کې څه لیکل کړي دي هغه رښتیا کا؟ نه، د هغې خو تا در سره علم نشته، نو څنګه تا هغه رښتیا کې؟ تا ته خو د دې خبرې حکم دی چې ته دا رښتیا کا، دا چې دې کې درته ویل چې دا کوه نو کوه، چې درته وایي چې دا مه کوه نو مه کوه. ته په دې باندې معمور نه چې د الله تعالی په علم کې څه لیکل شوي دي معلوم کې او هغه رښتیا کې. ته په دې معمور یې چې الله تعالی تا ته پرې کتاب کې او سنت ته نبی علیه الصلاۃ والسلام پرې خپل سنت کې درته څه ویلي دي او ستا ذمه داري لګولې ده ته په هغې عمل وکړي. نو ته چې کومه ستا ذمه داري ده هغه پرېږدې، او چې ستا ذمه داري نه ده هغه ادا کړې. چې تا ته معلوم دی نو هغې باندې عمل نه کوي، او چې تا ته نه دی معلوم د هغې متعلق خبره کوي. ته په دې دوو خبرو ورسېدې که ونه رسېدې؟ ستا ذمه داري څه وه؟ ستا ذمه داري دا وه چې ته د قرآن حلامو ته حرام وې، او حلالو ته حلال وې، او فرضو ته فرض وې. نو تا د دې نه سترګې پټې کړې. ستا ذمه داري دا وه چې قرآن درته وایي چې دروغ مه وایه، غلا مه کوه، چغلي مه کوه، غیبت مه کوه، قتل مه کوه، ګناه مه کوه، بې حیايي مه کوه. نو تا د ډېرو پروا ونه ساتله، خو وینا هلته داسې لیکلي، نو هلته تا ته چا وی چې لیکلي دي؟ د کولو نه مخکې تا ته څنګه پته ولګېده، او د کولو نه مخکې تا څنګه ځان مجبور وګڼه؟ نو اوله خبره خو دا شوه. خو یو دویمه خبره بله ده چې که فرض که د الله تعالی د طرف نه د یو څیز لیکل دا سړی مجبوری، زما په دې خبرو ته غوږ دی که نه؟ چې که چېرته د الله تعالی دا تقدیر چې الله تعالی د دې کائناتو یو په باره کې یو فیصله کړې ده، یو تقدیر یې لیکلی دی، الله تعالی ته د پیدا کېدو نه مخکې علم و چې داسې به کېږي، که د دې معنا دا وي چې د چا په باره کې کوم تقدیر لیکلی دی نو هغه مجبور دی، نو دا افعال په دې کائناتو کې د دې انسان ډېر دي که د الله تعالی ډېر دي؟ په دې کائناتو کې کارونه خدای ډېر کوي که ته ډېر کوي؟ كل يوم هو في شان. الله تعالى خو أرى ورس كي الله تعالى خو أرى ورس كل يوم هو في شان ديك ندي نستاد خبر معنا دادا چه الله تعالى ده كائناتو ده پارا كم تقدير ولي كو نو ده اغي تقدير ده لكلو پا وجه زه مجبور شم. نو ده دين خبره چه ده دي زده خواه كم زي پريوزي الله تعالى مجبور ده كم مختار ده هاجو مختار اختیار من ده كنه. نو الله تعالی چې د کائنات په باره کې څه لیکلي دي نو هغه به کیږي که نه به کیږي؟ کیږي به. نو چې کیږي نو بیا خو نعوذ بالله الله تعالی مجبور دی، ځکه کوي به هغه څه چې څه مخکې لیکلي دي، او د هغې نه به مخالفت نه شي کولی. زما په دې خبره تاسو ونه رسېدې؟ که چېرته د دې کائناتو په باره کې یا د یو انسان په باره کې د الله تعالی لیکل دا انسان مجبوره کوي، نو د کائناتو کې دا کارونه انسانان کوي که الله پاک یې پخپله کوي؟ الله پاک یې پخپله کوي. نو چې الله پاک په خپله کوي نو الله تعالی د دې کائناتو په باره کې یو تقدیر نه دی لیکلی چې داسې به کېږي. نو هغې تقدیر لیکلو الله تعالی مجبوره کړی دی که الله تعالی مختار دی؟ د دې باوجود چې د دې کائناتو تقدیر الله تعالی لیکلی دی، نو دغه تقدیر چې الله تعالی ولیکه نو د الله تعالی د علم الله تعالی په دې کائناتو کې مجبور کړو. نو ته بیا څنګه وایې چې زه یې مجبوره کړی یم؟ زما په دې خبره تاسو پوه نه شوې. ستا په دې خبره نه خو دا معلومیږي چې که چېرته کې تقدیر سړی مجبوروي چې څه لیکلي دي الله تعالی، نو د هغې په وجه باندې هغه شانې عمل کولو باندې سړی مجبور دی. نو بیا خو الله تعالی یوازې ستا په باره کې نه دي لیکلي، الله تعالی خو د ټولو کایناتو په باره کې د خپلو افعالو په باره کې هم لیکلي دي چې زه به قیامت په دې وخت راولم، زه به دا کار کوم، زه به دا کوم، زه به جنت پیدا کوم، زه به دوزخ پیدا کوم، زه به نور اسمانونه پیدا کوم، نور ستوري به پیدا کوم، کهکشانونه به را پیدا کوم، په دنیا کې به داسې داسې حالات را پیدا کوم. نو دا لیکل چې الله تعالی کړی دي، نو آیا دې لیکلو الله تعالی په دې خپلو کارونو کې مجبور کړی دی؟ نو ته دا دلیل څنګه دې چې زه یې مجبوره کړی یم؟
حرام کہ اللہ تعالیٰ تا اخبر لکلو علم ہم دے تا تا اللہ تعالیٰ دے لکلو علم نشتا نو حاضر دا خبر خود بالکل سو فیصد غلط ہے سو فیصد دا خبر سنا حتا البتہ جتو دا سوال کے کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ قرآن خمو تداوی کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ تاسو اراده نشئ کولای سو پور چې الله تعالی اراده نکړي نو چې زه کوم کار اراده کوم او الله تعالی اراده نکړي نو دا کار نشم کولای د دې مفهوم او معنا دا ده چې دا اراده الله تعالی پتا کې پیدا کړي بیا الله رب العالمین په اختیار کې دا چې کله غواړي نو ستا په دې اراده باندې الله تعالی قدغن او پابندی لګي او چې کله غواړي نه پابندي پې نه لګي د دې معنا دا ده چې اصل مشیت او اصل اراده خو د الله تعالی ده په دې انسان کې چې الله تعالی کومه اراده یې ښودې ده نو دا اراده د انسان د الله تعالی د ارادې په مقابله کې نه ده بلکې د الله تعالی د ارادې تابع ده د تابع کولو معنا دا نه ده چې د دې یو جز چې دی هغه مسلسل د الله تعالی په اختیار کې په دې معنا ده او تاله دا اختیار نه دی ورکړی چې ته یو کار کې کول غواړې خو الله وی مې کوه ته نه کول غواړې خو الله وی وی که دا معنا یې نه ده بلکې معنا یې دا ده چې د دې ارادې ستا د دې ارادې واپس کول یا د دې تا ته د دې اختیار درکول دا دواړه خبرې د الله تعالی په لاس کې نو کله چې الله تعالی وغواړي نو ستا په دې اراده باندې پابندي ولګوي چې ته خو د دې فلان کې کار اراده کول غواړې خو زه مې کوه او کله په پابندی نه لګی نو دا نه لګولم د الله په اختیار کې نه او دا پابندی لګولم د الله تعالی په اختیار کې مشیت چې ده کنه اراده هغه اراده خو اراده د کولو می او اراده د نه کولو می ګور قران د شی وی کنه و ما تشاؤون الا ان یشاء الله او د شی ونوي چې و ما لا تشاؤون الا ان لم یشاء الله خبر دا ده چې اراده د الله تعالی او اراده د انسان نو د انسان چې کومه اراده ده نو دا اراده د الله تعالی د ارادې تابع ده په څه معنی تابع ده په دې معنی باندې تابع ده چې یو دا په ورکړې الله تعالی ده او بل دا د الله تعالی په اختیار کې ده چې کله وغواړي نو ستا دا اراده به بنده کړي او خپله اراده به حاوي کړي او چې کله وغواړي نو ستا اراده به خپل اختیار ته پرېږدي نو د ستا د دې ارادې خپل اختیار ته پرېښودل ستا د دې ارادې تا ته پرېښودل یا ستا دا اراده په بعضې وختونو کې راقابو کول او په دې باندې قدغن او پابندي لګول دا دواړه خبرې د الله تعالی په اختیار کې دي همدې خبرې مې نه د عصمت انبیا مثلا ثابتېږي څنګه قرآن څه وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی ولولا ان ثبتناک لقد كدت تركن الیہم شیئا قلیلا ولولا ان ثبتناک کہ تم نے را ٹنگ کرے نو لقد كدت تركن الیہم شیئا قلیلا تو نس دیوی جدی تبلغ ہونے ورمائے لشے یعنی اللہ تعالی پتا کی د مائل کی دو د نہ مائل کی دو دا ارادہ پیدا کرے دا خود پیغمبر سره الله تعالی دا خیګړه کوي او د پیغمبر سره الله تعالی دا خصوصی احسان کوي چې هغه له عصمت ورکړي د عصمت معنا دا ده چې پیغمبر کله کله د بشری تقاضو په وجه باندې یو طرف ته متوجه کیږي نو الله تعالی په خصوصی نه هغه توجه ولا رابند ثبتناک نو دې اخوات له غواړي خو راټینګي کی د خپل بشری تقاضا په بنیاد باندې یو کار کول غواړي خو الله تعالی خصوصی دغه ته عصمت وایي یعنی عصمت دا چا فعل دے عاصم سوک دے اللہ پاک دے بچکون کے اللہ پاک دے معصوم سوک دے پیغمبر عاصمی که معصوم نون پیغمبر تسوائیو معصوم نو معصوم مانا سو زان بچکون کے که بچکڑے شوے معصوم دا مفعول سے غلق دا فاعل دا چل دے او عصمت انبیاء زوتے او دا عاصم او دا معصوم فرق نکے نو معصوم دے پیغمبر مانا بچ کرے شوے دے یعنی دے خو پخپل بشری تقاضو بانے دا آغا سزونو ننسے بچ کرے
خو الله رب العالمين په دې باندې خصوصي چیکپ لري خصوصي کیراف کوي خصوصي نگراني کوي دا نگراني په وجه باندې چې کوم ځای کې یو قدم دی او هغه قدم الله تعالی ته خوښ نه وي نو هغه تر ابد دې ته معصوم ني او چې څوک را بند نه کوي هغه لاړ شي نو دې ته الله تعالی وایي بس ما پرېښودو پرېږده چې ځي نو دې نه را بندولو ته هم الله تعالی کله کله څه وایي وی دا کار پی ما اوکو او دلتا تا پتا ولی گلی چی یو دا دی انسان کارو جو دی پی ورطو او یو دا اللہ تعالی کارو جو دی را بند نکو که اللہ را بند کرو یا نو دی را بند دیده شو خو پیغمبر دی نو اللہ تعالی را بند کرو غیر پیغمبر دی نو اللہ تعالی وطو یزی چی سکی را کرو نو اللہ تعالی خود دی دا پارا با دنیا که پیدا کول کردی دی کنه چی انسانان وازمی چی وازمی اپا پیغمبرانو که خصوصی مهربانی دا خو تا نشی ویلی او خصوصی مهربانی دا خو جدا مسئله دا خود عام و انسانانو دا پارا دا اللہ تعالی طریقہ دادا بعض نیکان صالحانم دا سی چی اگر گناہ کول غواری جو اللہ تعالی رابن کی دا گناہ خود بعض عام خلق دا سی دی چی کول غواری نو اللہ تعالی ویزا پریدا دیتی سکے اکوا نو چی دا رابن دی نکی نو دا دینا اللہ تعالی تعبیر پا دی سرہو کی چی دا ما کرابن کرے نوے چی رابن کرے میوے نو دا کار نشکولے و چې ما را بند نه کړو دا کار وکړو نو دا کار نسبت الله تعالی ځان ته وکړي ځکه چې دا را بندولو اختیار خو د الله تعالی سره دی دینه دا ثابته شوه چې ته فرض کړه د ګناه اراده کوې نو دې معنا دا ده چې د ګناه په دې اراده کې ته آزاد الله تعالی پرېښوي تا د ګناه اراده کوله تا د ګناه اراده کوله په دغه وخت کې الله تعالی دا کولی شو چې ته د ګناه د دې ارادې نه را بند کړی وې خو الله تعالی ته د ګناه د ارادې نه را بند نه کړی او ته آزاد پرېښودې نو دې ته وایي وما تشاءون الا ان یشاء الله چې که الله تعالی ته را بندولې نو تا اراده نشوه کولی ته څوک وې او زه څوک وم چې ما به اراده کړې وې او ما به دا کار کړی وی که الله تعالی ویلې چې مې کوه الله تعالی زه را بند کړی وی خو چې الله تعالی زه را بند نه کړم نو د دې معنا ده چې ما ته آزادي راکړه په دې کې ما ازمي چې زه ورکړه زه دې نه را بندم ته څکې ورېږه چې ته څکې خلق چې په چا ازمېښ کوي نو څنګه چل پکوي کله کله ولا مغالطه هم ورکي مغالطه پېژنې که نه ذهن کې د چا د ذهنیت فرض کا څه اخلي امتحان اخلي نو یو اغلوطه دا دوړې نه پېژنې تاسو زموږ یو استاد و که نه اوس هم شته دی الله تعالی دې ژوندی لري نو هغه ما ته ویې زه وی زبردست منطقي و ما منطق هم د هغه نه ویلی مولانا غلام محبوب صاحب نو هغه به وی زه وی ما څوک نشي دوکه کولی ما ورته چې انسان خطا کیږي خیر دی دا ولې نشي ولې نه دوکه کیږي انسان دوکه کیږي خطا کیږي وی نه نه ما څوک نشي دوکه کولی نو بس ما ورته په لکه ونیوله ما زه ورته زه به ته یو ځل چېرته خبره وکړم نو یو ځل مې ورته وویل مولوي صاحب ستا خوراک ارام دی مې ستا خوراک ارام دی نو ډېر قارجن سړی کله کله ویلا په چا پسې چاکو م راایسته یو ځل سره ما څه بحث کوو طالبانو راته وایي چپ شوې چاکو دې پسې را وباسي چاکو به راپسې څنګه را وباسي وایي نه نه پر طالبان بس چاکو را وباسي کله کله ډېر تیز مزاج نو بس ما ورته خوراک دی ارام بس غوسه کېده به ما ته وایي زه څه ستا اخر کښې راته وایي څه مودودي مه چې د امریکې نه را راځي څه زه محنت کوم قار شوی او ښه زبردست نو ما ورته د امریکې نه چې راځي خو به چېرته تاسو خورئ موږ له خو چېرته څه میلاو نه شو خو بهر حال ما خوراک دی ارام دی نو مې په څلور مزه به دې خوراک ارام چې ډېر زیات غوسه شو دا پاره اخر ته وختم ما یاره جی د انسان غوښه خوړل حرام دي وینه تویولې حرام دي کل المسلم علی المسلم حرام ټول مسلمان د مسلمان دپاره حرام دی ماله و دمه و عرضه یاره ما ته وایي غټ مرکب نو مرکب د هغه غټ کنزلو مرکب تاسو ما ترجمه کړې وه چې مرکب معنا څه جاهل مرکب نه یعنی دا په انا او په انته باندې وي ته دا جسم دی مراد دی تا کې معنا روح نشته دای مطلب و پوهېږې ما خبره که نه چې هغه روح خو بسیط دی وایي ته غټ مرکب ما تاسو ته ما یو ځل نه ویلي چې سړی دوکه کېږي وایي ښه دا تا د معنا هغه بدل واغست نو دوکه کېږي انسان که نه اغلوطه سړی کوي نو سړی یو څه ته یو خبره وکړي خطا دا ځکه چې ازمي معلومه وي چې ورکه دی نو دلته د وما تشاءون الا ان یشاء الله معنا دا ده چې انسان چې دی دا په دې دنیا په دې کارونو کې الله تعالی داسې مکمل آزاد نه دی پرېښودی بلکې بعضې وخت کې انسان یو کار کول غواړي او الله تعالی را ونیسي
دغه توید تقدیر مثلا چې ما کول غختل خو الله تعالی زما په غیر اراده پابندی ولګوله. حدیث کې راغلی ما په یو مسله یو دوه ځایونو کې زه په ژوند کې رانه غټې غلطۍ شوې وې، نو بیا مې سوچ کوو چې آخر دا دې ولې دا چل کوو. نو په دې امام سیوطي دا کتاب چې دی دا الجامع الصغیر، نو په دې کې مې وکتل چې الله تعالی چې کله د یو بنده په باره کې یو فیصله وکړي، نو یو کار د هغه د ډېرې زیاتې فایدې خو الله تعالی د ده سترګې ړندې کړي او د ده عقل والي، نو چې هغه کار پرې وکړي نو هغه عقل ولا بېرته واپس ورکړي. اولې کم عقل کی بصیرت تې والي، نو هغه یو کار پرې وکړي نو چې هغه کار کله دی وکړي نو هغه بصیرت ولا بېرته واپس ورکړي. بس دا د الله تعالی اختیار دی. نو بس بیا زه غلی شوم، ما زه بس پرېږده په قلاره کېنه سبا لاسونه مرور چې دا چې ولې ونه شو دا ولې ونه شو، خبره ختمه شوه، تاسو به مسله ونه رسېدئ. اوس به ته دا وایې چې دا ولې دا انسان بیا 100% آزاد ولې نه پرېږدي چې امتحان پرې کوي. وما تشاؤون الا ان يشاء الله، دا چې یو کار زه کول غواړم او الله تعالی راباندې پابندي ولګوي چې نه دا به نه کوې، او کوم ځای کې چې راباندې الله تعالی پابندي نه لګوي نو وایي کوه، په دې کې دا ازمه یم خو په دې کې دا به نه کوې، دلته مې پابندي راباندې ولګوي، دا پابندي راباندې ولې لګوي؟ نو دا خبره باندې به ته اله پوهېږي چې په یو بله مسله پوه شي. هغه مسله دا ده چې دا دنیا او دا کائنات ستا دي که د الله تعالی دي؟ دا د الله تعالی دي. چې دا د الله تعالی دي نو د دې په دې کې پکار ده چې ستا منصوبه کار فرمایي که د الله تعالی منصوبه پکې کار فرمایي. پکار ده چې په دې کائناتو کې هغه منصوبه کار وکړي چې کومه منصوبه د دې دپاره الله تعالی جوړه کړې ده. اوس د انسان د دې افعالو دوه پهلو ګاندي. یو د انسان د دې افعالو هغه پهلو دی چې د ده د ذات سره تعلق دی، او یو د دې انسان د عمل هغه پهلو دی چې د ده د دې باقي کائناتو سره تعلق دی. نو دی د خپل ځان په باره کې چې څه خبره کوي په دې کې دی آزاد، الله تعالی پرېږدي. خو چې دی یو داسې کار کوي چې هغه د الله تعالی د منصوبې په مقابله کې، نو هغه وخت الله تعالی دی بنده وي. زما په دې خبره تاسو پوه نه شوې. یعنی یو فعل د دې انسان داسې دی چې د هغې تعلق د ده سره دی، او یو فعل د دې انسان داسې دی چې د هغې تعلق د الله تعالی د دې کائناتو سره دی، د بل یو چا سره دی. چې دغه بل شي لکه د مثال په طور باندې زه به دا ووایم چې دا زما خوا کې یو سړی ناست دی، او زه ویم چې لکه د ده دا جامې زه شلوم، نو د الله تعالی منصوبه د دې په باره کې دایي چې ولې د دې سړي جامې دی وشلې، دا به بیا بدې ښکاري. نو د دې کار نه الله تعالی ما رامنې کړي. خو که زه د خپلې جامې شلومه، نو الله تعالی وایي شلومه ته د خرې ښکارې او که بلې ښکارې، خو ته به ښکارې د بل سړی د څه کار دی چې د هغه جامې شلې. نو کوم یو افعال د انسان چې د هغې تعلق د ده سره دی، او دا د ده دا فعل چې دی د الله تعالی د هغې اجتماعي منصوبې په مقابله کې نه ده، هغه اجتماعي منصوبې په مقابله کې نه ده، نو الله تعالی دته وایي وایي ته کې ته آزاد یې کوه. خو چې کله ته هغه کار کې چې کوم د الله تعالی د اجتماعي منصوبې سره ټکراو خوري، نو بیا الله تعالی تاته وایي چې وما تشاؤون الا ان يشاء الله، بیا به دې کې د الله تعالی منصوبه او د الله تعالی اراده به پوره کېږي، او ستا اراده او منصوبه به نه پوره کېږي. او دا خبره بالکل عقل مني چې کائنات د الله تعالی دي، نو پکار دی د الله تعالی منصوبه پکې پوره شي، نو زه څوک یم چې زما اختیار به پکې چلیږي. د دې وجه نه قرآن مجید کې الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا فرمایي وي اف انت تکره الناس حتى يكونوا مؤمنين، ولستا په خلکو کې ته خلک مجبورې څو پورې مسلمانان شوي نه دي نو نه پرېږدي. مطلب یې دا دی چې دا ستا اختیار نه دی، دا ماته پرېږده. انک لا تهدی من احببت، دا اختیار مې تا نه دی درکړی چې ته به چاته هدایت کړې. ولکن الله یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین، چاله توفیق ورکول غواړي چاله نه ورکول غواړي دا کار ستا نه دی، چاله عمر ډېر ورکول غواړي چاله عمر لږ ورکول غواړي دا اختیار ستا نه دی. خپل بچی په باره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوښه دا وه چې د دې عمر ډېر وي، کنی جړل به پسې نه جړلی و پسې کنه سترګو نه وښې بېدلې وي. حضرت ابراهیم چې وفات شو نو نبی علیہ السلام د سترګو نه وښې بېدې، تدمع العین ویحزن القلب، سترګې بهېږي او زړه غمجن دی. ولا نقول الا ما یرضا ربنا، خو د خولې نه به هغه خبره نه وباسو چې الله تعالی پرې خفه کېږي، هغه به وایو چې الله پرې خوشحالي. انا یا ابراهیم بفراقک لمحزونون، ابراهیم ستا په جدایۍ غمجن یو.
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو خسوا چې دا ابراهیم دل وی شوی وی بیا د نبی علیہ السلام خاطر به ولاړ وی ځوان زلمی زوی به وی زوی سړی زلمی یو خاطر ولاړ سمره خوان کوي وی منډه کا دا او کا هغه او کا خلق وی لکه زامن دي دا خو د پیغمبر علیہ السلام خو خو ولاړ چا خو خای خدا الله تعالی نه خو خو وینا تعالی نه درکو مو وجنه مړی حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو خو سمره تسلی ول ور کړی و سمره اطمینان ور کو الله تعالی خو خو نو وای وست نو ته تبا کار نه لري چې کم کار زما منصوبه لري زما منصوبه کې کار بنل لري نو دې د پاره دا تقدیر ضروری دی دې د پاره د انسان په ارادو پابندي ضروری ده دې د پاره انسان ته دومره ازادي نه ده ضروری ځکه دې دا بیا د خدای په مقابله کې خدای پاک ځان له مقابله کې خدایان جوړوي بیا دا خو مته داسې شي نعوذ بالله من ذلک داسې ولا ازادي نو بیا به خدای پاک یو څه کولی تا به بل څه کولی نو الله تعالی وایي چې ولې تاسو د ځان دپاره تربور پیدا کوم نه پابندي را باندې ولګوله او دا پابندي خو د عقلن ضروري وه ځکه چې کائنات د هغه دي یو باغ دی او د هغې باغ یو مالک دی هغه د باغ هغه مالک دی او غټ باغ یې جوړ کړی دی مثال داسې فرض کوي لکه دا ټول دیر یو باغ دی دا هغه بره غرونه او د هغه بره غرونه پورې دا ټول ښکته هر څه پکې شامل دي په دې کې څه ولي دي څه پکې کورونه دي څه پکې باغونه دي څه پکې باغچې دي څه پکې پټي دي او لس شل او پنځوس او سل والا مزدوران نیولي خو یو ورځ هغه مزدور ته ووایي شا به دا ونې کټ کړه نو که د هغه ونې نه تپوس وکړي چې تا خو کټ کړو هغه ونې ته اختیار ورکړي هغه ونې ته وایي چې ستا به ستا په باره کې حکم راغی چې کټ کړي هغه وایي ښه چې ما کټ کړي نو دا بله ولې نه کټ کړي نو چې هرې ونې ته د خبرې حق یو هره یو ونه پخنۍ پخنۍ کېږي چې نه ما به نه کټ کړي ا دومره واښه چې دی دومره ورکوټی واښه وشو هغه هم نېغ نېغ کېږي چې نه زما خو هم اختیار شته ما به هم نه کټ کړي نو بیا به په دې باغ کې دغه مالک حکم چلیږي بیا که بیا به پکې دغه واښو او د دې ونو د دې بوټو د دې مالیانو حکم به پکې بیا چلیږي نه غلی دا اختیار نه دی ورکړی بس دا اختیار د مالی په لاس کې هم نه دی مالی ته وایي دا کټ کړه نو کټ کوي بی او چې مالی ته وایي کټ کړه هغه وایي یاره جیزې نه کټ کوم او کله کله به داسې وشي چې ډېره خصمانه به د یو شي کوي د زمینداري ته ګورې کنه د زمینداري نه ډېرې خبرې معلومیږي د یو څیز ډېره زیاته دا غنم چې مونږ کرو نو دا چې کرو او یا دا جوار چې کرو دا څومره محنت پې کوو څوک وله ګوتې ور وړي که نه یو وږی ته ماتوي نو مونږ پې جګړه کوو هلکه ولې زما وږی مات کړو خو یو وخت داسې راشي چې غد نه کوو نه کوو بل ورته لارونه ورته تېره کړو بغه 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 او ډېر شی اشر لس کسه شل پې راولو داسې یو طوفان پې شروع کړو هلکه شابه دا ټول پرېب ټول پرېب نا بل ورو دي چاره بل هغه یو سړی دي چې وګه ما ته وګسر دي جګړه کړو او نن دې په شل کې سره وسته وې شابه دا پټه ټول خالی کړ یا زما اختیار دی بس هغه دغه دغه وخت او دې وخت دغه شان د الله تعالی پر کائنات کې سم منسوبې وشه تا ته یو سړی وزنی نو دسه دل کټول دنیا چې روانه غلط کار ته خو یو وخت به راځي چې یو جوخ به ولور کی نفعزاهم بالساهره ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون يو جلق بولا ورکی در طول بملوكي و بل بولا و بل جلق ورکی بیا بطول را پیدا کی بعد داغا منصوبه را داغا خوخا تا تیوی تمکا و پخ پلے کئی دا زکا چی کائنات استا دا پارا ندی جوڑ کری زان لے جوڑ کری نا پر ایک داغا منصوبه کار فرما را استا منصوبه بکنه دا کار فرما نو دا بشمیره دا یو طرف نه او د بل طرف نه دلایل مې د تدې لپاره وی چې الله تعالی په دې کې مختار دی او منصوبه د الله تعالی ده اوس دا مسله شوه چې الله تعالی ته علم وجود شي به کېږي زه به دله اختیار ورکوم او دی به په خپل اختیار دا کار کوي او الله تعالی ته علم وجود شي وکړو داسې به کېږي او هغه ولیکل نو دا د الله تعالی کمال شو که دا نقصان شو دا خو الله تعالی کمال شو چې دا منصوبه ما جوړه کړې ده دې انسان لما اختیار ورکړو د لمه ازادي ورکړه خو دا یو سړی د دې ازادۍ نه دا فایده لري او دا بل ته دا فایده لري او زه دې سړی نه رانیسم نه چې نه رانیسم نو کله ځان ته د ختم نسبت کوم کله ځان ته د طبع نسبت کوم کله ځان ته د څه نسبت کوم ځکه چې که ما رانیولی وی د دادام دا کار نشو کولی خو زه نه رانیسم نو دې نه رانیولو ته د ازادۍ د ورکولو مفهوم ولا ورکړه ازادي مې ولا ورکړه
خو ما ته علم دی چې دا یو سړی د ازادۍ نه غلطه فایده لري او دا بل سړی د ازادۍ نه صحیح فایده لري. نو دا الله تعالی ولیکل که ته وایې دا خلک مجبوری، نو ما مې د دې خبره جواب به راکړه چې الله تعالی مجبوری که نه، بیا خو ستا په نیز الله تعالی مجبوری، ځکه چې هغه د خپل ځان په باره کې هم لیکلي زه به داسې داسې کوم، که ستا په باره کې یوازې لیکلي یعنې ټول کایناتو تقدیر نه دی لیکلی، یعنې ټول کایناتو تقدیر الله تعالی په خپله لیکلی دی، نو چې په خپله لیکلی دی نو په خپله بیا مجبور شو نه دی مجبور. نو ته څنګه مجبوری وي؟ ته وایې چې ما تشاؤون الا یشاء الله، ما د هغې په مطلب مې ته پوه کړي چې د هغې معنا دا ده چې ستا د ارادې د دې ازادۍ او د ازادۍ د ختمولو د دواړو اختیار د الله تعالی سره دی، خو چې کله تا په کوم شي باندې په عذابوي او یا دله ثواب درکوي دا د دې دلیل دی چې په دغه ځای کې تا ازاد پرېښودی دی، چې کومه خبره ستا هغه منصوبه د الله تعالی د منصوبې سره ټکراویږي په هغه وخت کې الله تعالی تا رابندوي. ته یو کار کول غواړي، الله تعالی نه غواړي. ولې نه غواړي؟ ما د هغه منصوبې کې دا شی نشته. نو ته به یو کار شل ځله کول غواړې، تمام اسباب برابر کړه، کار ونه شي، دې معنا داره چې دا اوس په تقدیر کې داسې وا ما کول غوښتل خو ونه شو. ولې ونه شو؟ ځکه هلته د الله تعالی فیصله پرې رامخکې شو، زما د دې فیصلې د الله تعالی د فیصلې سره ټکراو، نو چې ټکراو نو بیا به د الله تعالی هغه قبلېږي او د الله تعالی هغه به کېږي او زما هغه به نه کېږي. او په کار هم داسې دلې داسې وشي، ځکه چې کائنات الله تعالی په خپله منصوبه پیدا کړي، زما په منصوبې نه دي پیدا کړي، زما به منصوبې نه دي پیدا کړې. پاتې شو دا خبره چې الله تعالی نه دا خلک بیا هدایت نه غواړي، نو الله تعالی ورته په زور ولې هدایت نه کوي؟ نو د هغې خو تا ته وجه معلومه ده چې په زور ورته هدایت کوي، نو بیا خو څه معنا شو؟ بیا خو ازمیخ نه شو، بیا خو ته داسې ولې نه وایې چې هلکه په زور یې ملایق ولې نه پیدا کول؟ ته داسې وایې چې یاره زه خو غلا کول غواړم او دروغ کول غواړم، خو الله تعالی ته خو پته ده چې دا شیخ نه دی، نو الله تعالی ما ولې ازاد پرېږدي؟ نو ما د دې په ځای خو بیا ته داسې سوال ولې نه کوي چې یاره خو بس په کار دا وه چې زه ملایق پیدا کړي وې ملایک، او له سره مې ډو ګناه کولی نه شو، او بیا راله جنت هم را کړی وې او نعمتونه هم ټول را کړی وې، او یا یاسې په دنیا کې کاڼی پیدا کړی وې چې هېڅ مې نه شوې کولی او بیا جنت ته م بوتلی وې، نو الله تعالی نه کاڼی جنت ته بوځي او نه خره جنت ته بوځي. هغه انسانان جنت ته بوځي چې په هغې امتحان کړی، ازمیخې پرې کړی، چې ولګي پته چې دی ښه کوي که بد کوي، دا د اختیار نه جایز پیدا لی که نه جایز پیدا لی. تاسو په دې مسله پوه نه شو. د دې لپاره مولانا اشرف علي تانوی رحمه الله یو دلیل ویلی، هغه هم دغه دلیل ویلی دی چې دې مثال داسې دی لکه یو سړی یو چاله پیسې ورکوي، یو سړی دی دی ولا روزانه سل روپۍ رالی ولا ورکوي، او هغه د ده په مخ کې هغه سل روپۍ راوالي او کته سین ته واچي، او یا یې په خټو کې ور واچي، یا یې اور ته ور واچي او دی ولا بیا مور کوي، هغه ور ته اچوي سین ته اچوي دی ولا بیا مور کوي. دا چې خلکو ته ګوري دا به ورته وایي یاره دا سړی ته ډېر مجبوره دی، ښه چې چل لین دا سړی ته ډېر مجبوره دی، ځکه چې هغه پوهېږي چې د ده دی ولا څه ورکوي هغه د هغې قدر نه کوي، او او شیخو د قدر دی، شیخو د قیمت دی، او هغې قدر نه کوي او سین ته اچوي او دی ولا بیا مور کوي. نو الله تعالی هغه چا ته په زور هدایت نه کوي چې څوک د دې هدایت قدر نه کوي. کنینو نعوذ بالله من ذلك، بیا خو همداسې مثال شي چې دا خو عبث کار شو. ولې الله تعالی له چانه څه مجبوره دی؟ ولې ته مجبوره دی چې دی قدر نه کوي والله ولا ورکوي؟ ولې ته مجبوره دی چې دی نه غواړي او الله تعالی ورکوي؟ هله بیا ولا ورکوي چې دی د الله تعالی نه وغواړي او په دې غوښتو کې دی آزاد دی. نو دا هغه یو څو بنیادي مسئلې شوې چې دلته تا زده کړې. ختم الله علی قلوبهم، مهر لگو اللہ تعالیٰ دا دی پر زرنو باندے انسانیت والا برباد کو، ذکر چی اصل شیخ انسانیت قلوب قلب و انسانیت تو وی وعلا سمعهم، او دا دی خیارا نخدا کنا گورا ورطا پر دی آیاتون کی سوچ کوا، یوازی دای اللہ تعالیٰ وی جی پر زرنو میں والا مهر لگو که دای میں وی جی پر غوگونو میں ملگو، نتر دی کافر دا غوگونو کی وقوق انتا کی ہوگا جی دی اوری که ناوری ایو سڑے وی چطا کم زین برا غلی وچر تکی، نو د مټایانو دکانې ولیده، نو الوام وا د ګازرو الوام هم وا، ګازر الوا پېژنئ که نه؟ دلته د ګازر الوا څوک نه پخی، مردان کې د ګازر الوا دی. نو دا الواګانې پرتې وې او سړی ورته داسې ناست و، نو هغه بل غریب چېرته راغلی او هغه د الوا دکان نه ولیدلی، چېرته د شړو شمبالو نه به راغلی چې داسې د سړي ته وکتل چې دا څه قمقل دی؟ ته ګوره ته دومره الواګانې او دومره مټایانې او دا هر څه پراته دي او دی خوري نه؟ یو چخ چې له سره واه سره واه سره واه سره سره ورو ورو استر ګولې سره ورو هغه ته څه کړه انده نه وی ولې تروغه
وی ولی روح نه مشلون خوبته نو به دار ته مخته پراته دی اخری نه هغه وی خدای دې غا دا فراق ده پاره نه خر سوال ده پاره وی خما کی تړون دی نو ته تړون ښکارې ده نو دا لوندو د وی دې څوک مټای نه نو څنګه به نه خوري لا به یو دې به دلا صبر کوي نو ګوري اواز الله دا نه دی ویلی چې په زړونو مې مهر لګو دا له دې خبره نه خو ته نه خبرېږي خو مونږ ته خو الله ته خو علم دی چې مونږ نه پوهېږو نو دوه خبرې ورسره نورې ټل کړو یو یې ورسره دا سمع ټل کړو او بل یې ورسره ابصار ټل کړو په دې زړونو باندې مهر لګولی د دې خبرې خبره به وروسته به یې وکړو ته خو پرې پوه شوې خو چې بل سړی درته وایي خو وایه په دې سمعونو او په دې ابصارونو سره به څه کوو په دې غوږونو باندې چې مهر لګولی دی نو ته پکې دننه مهر وګوره داسې شته پکې او په غوږونو مهر اورېدلی دی لګېدلی دی معنا ده چې څه نه اوري نو ته ورته په دې غوږ کې ووایه وایه راځه دعوت دی ګډ مې دې لال کړی چې راشي ته پسې که نه او والا ابصارهم په دې سترګو باندې دې سترګو ته ته وګوره چې پردې پرې دي که نه ینی ته ورته داسې داسې کوه ته وایې دا څو دي نو ینی به که نه به ینی نو الله تعالی خو په سترګې پردې دي چې پردې له چا په سترګو وي نو هغه ینی نو پته ولګېده چې دا پردې د دې سترګو سترګې دوه قسمه لیدل کوي یو هغه سترګې دي چې د انسان دپاره دي هغه دوه قسمه کار کوي یو هغه سترګې دي چې د زناور دي میخې سترګې د انسان د سترګو نه غټې د غوا هغه تلا ښایسته وي د سوی هغه د هوسۍ هغه ته ډېرې مزېدارې خو هغه عبرت نالي اشنګه یا ګوري او خوري نو د انسان سترګې یو کاردام کوي چې د ډوډۍ ته ګوري او خوري خو یو کار د انسان دا سترګې د انسانیت کوي یا یو کار خو عام دی چې هغه زناور هم کوي او دی هم کوي هغه دا چې څه د خوراک شی دی هغه خوري چې څه د سکاک شی دی هغه سکي چې کوم ځای د قدم ښودو دی هلته قدم ږدي چې کوم ځای نه دی هغه نه دی لرې ني نږدې ني تیارې ني رڼا یې ني ښې ني بدې ني تورې ني سپینې ني دا کار د زناور هغه هم کوي د انسان هغه هم کوي خو د انسان سترګې یو بل کار کوي هغه دا دی چې افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت د اسمان ته نه ګوري دا څنګه جوړ شوی دی نو اسمان ته خو بیزه هم ګوري خو په دې نه پوهېږي چې دا څنګه جوړ شوی دی چې د دې نه د خپل خالق په لیدو باندې او د هغه په توحید باندې دلیل را پیدا کړي دا کار بیزه نه کوي دا غوا نه کوي دا انسان کوي پته ولګېده چې د انسان زړه د انسان غوږونه د انسان سترګې دا هغې نه علاوه یو بل کار هم کوي چې کوم کار د ځناورو دا کوي هغه د انسانیت یو کار دی نو د دې سترګو دوه قسمه فنکشنز دي د دې غوږونو هم دوه قسمه فنکشنز دي یو کارونه دي دغه شان د زړه هم دوه قسمه فنکشنز دي یو فنکشن او یو کار د زړه هغه دی چې د ځناور زړه هم کوي په هغې مهر نه راځي هغه کار خپل روان دی یو کار د غوږونو او د سترګو هغه دی چې د ځناور هغه سترګې او غوږونه هم کوي په هغې مهر نه لګي هغه خپل کار جاري ساتي خو یو بل کار د غوږونو او د سترګو او د زړه هغه دی چې هغه د انسان پورې خاص دی نو په هغې مهر لګي معنا دا ده چې د ځناورتوب کارونه خو کوي ځناور په شان ځان له فایدې به الي ځان ته به انسان به سوشل انیمل به ځان ته وایي ځان ته به ځناور وایي او صحیح وایي دی بالکل ځناور دی خو چې د انسانیت کوم کارونه دي نو هغه به نه د زړه نه الي او نه به د غوږونو نه الي او نه به د سترګو نه الي نو پته ولګېده چې د غوږونو نه مطلب د ښکارا اورېده نه دي د سترګو نه مطلب د ښکارا لیدل دا نه دي مراد د دې هغه بل فنکشن مراد دی چې هغه به حیثیت انسان کم فنکشن کوي به حیثیت انسان چې د دې کمه کارکردګي ده هغه لاړه بنده شو نو دی انسان نه شو څاروی دی څاروی په خبره تاسو ورسېدی که ونه رسېدی دا یې هغه بنیادي مفهوم ولهم عذاب عظیم اوس دا دوه طبقې جوړې شوې یو بله طبقه هم ده نو هغه طبقه د منافقانو ده دا درې طبقې دي بنیا دې کې دیارلس آیاتونه دي منافقان تا ته ما مخکې ویلي چې مدینه منوره کې منافقات ښکاره شو او سردار عبدالله ابن ابی و ځکه منافق و چې هغه ته خو د نبی علیه الصلاة والسلام د راتلو نه مخکې خلکو تاج ور په سر وی د مدینې باچا کو دي ا چې نبی علیه السلام راغی نو بس هغه باچایي ماچایي لاړه د شیخ چلی خوب و ګډ وډ شو نو د ده پړه کې بغوټې تلی او راتلی ځکه د نبی علیه السلام د راتلو په وجه خو د ده باچایي ختمه شوه او نبی علیه السلام خو داسې ونه چې د چا په کار کې کار نه لره خلکو به ویلی چې یاره
خسره هغه چې چا په لار کې رکاوټ نه پیدا کې چا په کار کې کار نه لري نو کنه ویله سلام په یو جمعات کې درس کولې او چاته څنګه نه کولې په سیاسي کارونو کې ګوتې نه ویلې خلکو په ویلې دا وړ خسره لري خپل د عبد الله بن ابي بادشاہي لاله بادشاہي نبی له سلام قبضه کړه دا چې شو کوی ریاست ابتدا کې نو نو عبد الله بن ابي ولې خپه و بیا عبد الله بن ابي تاسو تکلیف خوغه به خپل بادشاہي اعلان کړی وای کنه چې د نبی له سلام ریاست سربراه نو ناغه خو هغه تاج تیارو او تخه ول تیارو نو شی ولې ملتوي شو اشی بیا ولې عمل کرانه غي او دا دې قاریده ولې او دې په خپه کېده ولې نو بری یاري خبره دارا چې ده دې په وجه باندې بیا هغه سره مرګري نو دا منافقان دي د دې لا تذکرہ د کافرانو مبارکه خو بالکل دا دعا آیاتونه بلکې یو آیات شو دعا آیاتونه اولایک ختم الله علی قلوبهم او دا مخکینه او د منافقانو مبارکه دولس دیارلس آیاتونه شو دا ځکه چې دا انتهایی خطرناک خلق دی دا منافقان انتهایی خطرناک خلق دی ځکه خطرناک دی چې د دین ځان بشکول ګران دی دا د لستونی ماران دی دا د مسلمانانو په صف کې دن نه وي او دا د خپل مطلب دپاره کله کله داسې کارونه هم کوي چې هغه به عام سړی هم ونه کړي عام مسلمان او ملګری به یې ستا ونه کړي څوک ستا نه څه مطلب وي که نه هغه به درته دومره ځان ماما خورېږي چې ته به وایې چې هلکه دا خو زما سکه زوی دی امانس کې باغه شي هغه څه نه وي ځکه چې هغه څه خاص مطلب راغستی ابل مې تا ته متل ووي په پیسو چې کومه جوړېدونکې ښځه راوستې هغه د هغه مور نه ډېر ژاړي د کومې مور چې لور مړی نو پخوا به د خلکو طریقه دا وه چې په پیسو به هغه جړا والا ښځې راوستې نو هغه جړا والا ښځه چې به وي هغې به د هغه مور نه ډېر ژړل ځکه چې دا یو خو مطلب په پیسو کې نو دا منافق د مطلب دپاره ژاړي دغه ظاهري مقصد راغستی نو دا ډېر زیات خطرناک دی نو د دې وجې نه د ده په باره کې آیاتونه ډېر بلکې وروسته خو مسلسل صورتونه سورت المنافقون غونډ صورت راغی ابتدا کې خدا په ابتدایي سټیج کې وو نو د دې هغه خبرې لا دومره زیاته واضح نه وې خو بیا هم الله تعالی د الذین کفروا په مقابله کې دې له ډېره حصه ورکړه دا ډېر ناکاره خلک خو چې کله کله د دې هغه خباستونه راښکاره کېدل نو بیا د هغې مطابق آیاتونه هم راتلل نو هغه ښه واضحه کېدل اوس نفاق څه ته وایي د نفاق معنا څه ده د نفاق معنا دا ده چې په پټه ته یو شی وایې او په ښکاره بل شی وایې پټ ستا یو فکر وي او په ښکاره باندې دې مقصد بل وي نو دې ته څه وایي ابن جریج ترجمه کړې ده وایي المنافق منافق چاته وایي يخالف قوله فعله قول ده فعل نسي كار يوسك يا وي بلس او سره علانيته او پټ يو شانتي او كار بل شانتي او مدخله مخرجه ورن نوزي په يو لار او روزي په بل لار هاج لارې پته نه لګي ته ورته په انتظار دې بس په دې لار روزي په بل لار روزي چل ستا به دا خیال چې ما ته دا خبره وکړه اوس به داسې کوي چې ګورې هغه وایي نه د دې خبرې خو دا مطلب نه و دا بل مطلب دی ته به ځان ته اریان چې داسې نه چې دوکې بدل او مشهده مغیبته او چې ما مخامخې ده ته نه یو شانتې به یو چې په شیشه لاړ شي نو بیا به بل شانتې دا ابن کثیر د ابن جریج نه دا ترجمه کړې اصل کې نفق سوري ته وایي فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء نفق نفق سوري توي سوران داش دي دبي تش سوق تلي نو ايته پتا لگی دري دي پار دبي نو ديره دبي پر ايمنس کي دي درياب لاند دي او سوران اغه ته نفق شندغه وي نا پختانه او ته شندغه ته چندخه وي نفق چندخه وي نو اغه نفق سوري سوران نافقا ندا لفظ اغسطا دا منافق لفظ دا نافقا نا اغسطا شوه دا نافقا اليربوع يربوع چه ده دا دا کربولی بشانتی یو شعره من باوتا کربولی ووی یا دا خادمه یو قسم ده دا ده يربوع دا طریقه را چه دا پا زنگل کی رده و پا صحرا کی رده و سوله نو اغا سوله خو معلومی تاتا نو تا پا دا پسی گرزه نو دا پا دی سوله ننوز چې نه نه وځي نو ته بیا دلته ورته په انتظار ناستې چې ورګه اخر خو به راوځې که
نتبع ناسي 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 ورز بده باندې تیر شي او دیب بلته تل هغه د سنجل کړی د مخینه داسې چل کړی چې دغه دا کومه سوره کنستی کنه نو د په دې سوره کې په اخر کې د دې نه بل یو لارښتي نو بل لارښتي استي استي نو چې دې زمکه دې تل ته دومره غو نه ځای پاتې شي لکه مثلا دا تلې چې څومره پیړ دې دومره ځای پاتې شي دې ته بیا قلار پد بیا یې چې په دې ځای نه وځي او دا څه خطر محسوس کوي نو دلته براشي وګوري دلته خو ماته سړی په انتظار ناشته نو بیا به نه وځي نو هغه بل ځای ته به راوځي نو بل ځای کې خو سورنګ نه ښکاري نو هغه بل ځای پرې سر داسې ووایي ما خو معمولي غوندې شی معمولي غوندې دوړه له پاسه په سره په یو تل غوندې پروت وي چې پرې سر باندې ووایي نو هغه شي د سوری شي سوری شي دی په هغه ځای وځي نو ته به ورته ناشې او تش کنډر به ساتې همدی به صحیح نو دا و مدخله مخرجه مدخل یو دی او مخرج بل دی نو دا وی د نافقاء الیربوع نه دا اغوست شوی دی او مدینه منوره کې کوم منافقانو تفاسیر بیا ګوره پای کې بیا ډېر لږ د بحثونه دي خو هغه بحثونه خټول دلته نه کیږي ځکه چې دا کتاب به خلاصولم غواړي اخر ته به رسول غواړي ان شاء الله العزیز نو دا د هغې په باره کې خبره کوي ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين دا من الناس مبتدا دا ومن يقول خبر دي من الناس مبتدا دا ومن يقول سده دا خبر يعني بعض الناس دا آمنا بالله چه مونږ ایمان راوړو په الله باندې والیوم الاخر او په ورځې وروستۍ باندې په قیامت وما هم بمؤمنین او دی ایماندار نه دي ګوره دی وی آمنا په صیغه د ماضی الله تعالی وی وما هم بمؤمنین دوام او استمرار دی نه پرون مؤمن وی نه نن نه به سبا یې دا ابلغ شو ځکه چې هغه صرف د ماضی خبره وکړه او الله تعالی په کې د استمرار خبره د دوام چ همیشه ستا مبارک حکم دار دین ادا پته مولا کې چې کم خلق وایي چې ایمان صرف د خلی تصدیق ته وایي د بعض خلکو دار آئے چې ایمان څه ته دا صرف د خلی وینا ته وایي نو چې د خلی په وینا باندې وایي نه خو وایي آمنا بالله زمنم او الله تعالی وما هم بمؤمن پته مولا کې چې ایمان یوازې د خلی وینا ته نه وایي بلکې دا تصدیق بالقلب ته وایي چاوی د دې وجه دارا چې دی وی چې مونږ ایمان په الله په ورسته ورځ راوړل دی او په پیغمبر ایمان را نوړو نو ځکه او ته الله تعالی وی چې نا و ما هم بمؤمنین خدا خبره خطا ځکه ده چې بیا به ویلی وی چې و ما هم بمؤمنین ایماندار نه دی ولی لانهم لم یؤمنوا برسوله بیا به نشي ویلی چې ایماندار ځکه نه دی رسول نه مني او قران دا وی چې نا ایماندار ځکه نه دی چې دا خبره په دوکه کوي دا یو نه وی چې دا ایماندار په دې وجه نه دي چې دی پکې بعضې خبرې کمې کړې دي کله کله اجمالا خلک ذکر داسې کوي یو خبره ووایي بیا بله خبره ووایي په منځ کې نورې خبرې راشي نو دا یې وجه نه ده وجه یې دا ده چې دی ایمان د دعوه کې دروغجن دی ځکه وایي ایماندار نه دي چې یخادعون الله دی دوکه کوي د الله سره والذین آمنوا د ایماندارو سره ما يخدعون الا انفسهم او دي دوکه نه کوي په حقیقت کې مگر د خپلو ځانونو سره وما يشعرون او دي په دې نه دي پویا يخادعون او يخدعون يخادعون الله مخادعه خداع څه ته ویل کیږي نو د خداع معنی خدا ده چې سړی یو سړی ولګي او بل سړی داغه نه داغه د فائدې هغه خبره پټه کړي چې د ده پکې کومه فایده ده او داغه هغه ورته خبره ورته ښکاره کړي د یو خبرې داسې دوه پهلوګانې چې په هغه یو پهلو کې داغه نقصان وي او د ده پکې فایده وي او یو بل پهلو داسې چې داغه پکې فایده وي او د ده پکې نقصان وي نو دی چې کومه داغه د نقصان پهلو ده او د ده د فایدې پهلو ده هغه پټه وساتي او چې کومه د هغه د فایدې پهلو ده نو هغه پکې څه کي یاره وایي که ګوره که پیسې دې راکړې که نه لس لکه روپۍ نو یو کاروبار به وکړو زبردسته او داسې شی به والو او پردي پټي به والو پردي پټي ډیلر چې ورته وایي دا پراپرټي ډیلر دا پردي پټي خرڅوي اغوستې نه یو خرڅوي او مولیان هم پکې اختري یو ځل ملا مې را اشار کړی یو مولي صاحب نو هغه چې ما د هغه بروشر وکتو نو خو ما تا خو دا ټول سودي نظام دی
نما ته وی تیرا ل ټیک نما چې اوس می راټینګ نه وسه د ل ټیک ما تا په خپل هدايه نه ویلې تا دې دا جوړاو نو تا ته پوس کړو په وخت کې خدای قبل هغه درا غشته له هغه کې خپل نوم بدل کړ نو پاره کې پورا جنجال جوړ کړ په کنه ما ته مولیانې حرام حلال پیژنې کنه نو په ګنټه کې خویله په خبره پوي شو خدای خبر بیا به توبه ایستی کې به نه ایستی اوس پر سپته خو نه لګیدا توبه شو کو باشي د پیسو نه څوک توبه وبس پردي پټي خرڅاوو د یو لاکھ روپو په شل لاکھ په لاکھ نه په لږ روپې ضرب والی او بیا په یو لاکھ روپې مرله خرڅوي نو دینه څوک توبه وبسي ها وای په لار زم توبه وباسم او استاد یاره توبه می خلیل نه راځي ها د پراپرټي توبه می خلیل نه راځي نو په لار توبه وباسي خو د پراپرټي توبه می خلیل نه راځي دینه څوک توبه وبسي نو څه آسانې پیسې چې ته چا مونته وي نو خیر دی په جایزو طریقه باندې کوي نو څه دومره بد نه یې خو ما چې څومره کتلي دي نو ماته خو پکې چېرته خدای خبر چې چې مې نه یې کتلي خو نه به مې خو چې مې کتلي دي نو شی ټول وایي د قوله دې قربان شم خو د فعله دې پوهو خبرې خو ډېرې مزیدارې دي خو هلته هغه شی نو خلک دې ته نه ګوري خو بس پیسې ورکوي نو جی نو یخادعون دا باب مفاعله کې ذکر شو ولې دا د مبالغې دپاره مبالغه ډیر زیات زور لګی دا دوکه مار سره جو دی دا د څومره قسمونه خوري دا د څومره ځان د خیر خوا کی دا د جبې دا شي خوګی چې ته به وای چې په ډرم کې دا شون لکې خو دی نو ټول ډرم به خوښ شي دا شي دا جبې دا شي خوګی نه منافق سړی جبې ډیر زیات خو او وقلبه اقصى من الحجاره او زړه د کانی نه ډیر زیات سخت او مؤمن خو په جبې باندې چې صحیح په سړی صحیح په خلې وای جو خلک ته خپای یاره وای شي چلو سخت خبرې کوي نو هغه بدل پسړې پسې یا نو وین ای که دو رنگی نه نو دا المفاعله لافاده المبالغه فی الكیفیه ابو سعود وی نا مبالغه ده پا بل دا معنا شو چې د الله تعالی نه خبره څنګه پټای د الله تعالی سره څنګه دوکه کوي نو یا خو یې معنا دا ده چې د ده په زړه دومره زنګ راغلی دی او دا دومره بې وقوف دی او دومره بې دینه دی چې په دې نه هم نه شرمېږي نو وایي خدای له دوکه ورکو چې سړی بې حیا شي نو بیا په بې حیایې کې خو جوړته شي په بې حیایې کې خو هم بیا ډیګری دي که نه دومره غټه ډیګري پکې بیا والی چې هغه بیا د هغه نه هر څه بیا ممکن وي خو یو معنا بله ده هغه ډېره مزیدار ښکاري هغه دا ده چې دوکه خو دوی پیغمبر له ورکوي دوکه دوی چا له ورکوي پیغمبر خو الله تعالی ته دا گناه دومره لوی اخکاری چې څوک پیغمبر له دوکه ورکوي لکه الله تعالی وی دا مال له دوکه راکوي ځکه پیغمبر خو الله تعالی وی مال یې غلې دی نو چې دا پیغمبر سره څوک دشمنی کوي نو دا د الله تعالی سره دشمنی ده او چې دا پیغمبر سره قدر کوي نو دا رسول الله لکه د الله تعالی احترام او قدر کول لکه دا پیغمبر علیه السلام سره څوک بیعت کوي نو قران نو وجه ید الله فوق ایدیهم ید الله فوق ایدیهم چې د پیغمبر سره بیعت کوي دا د شه دی لکه د الله تعالی سره بیعت کوي نو دا احترام شو او چې پیغمبر له دوکه ورکوي نو دا د شه دی لکه د الله تعالی سره دوکه یخادعون الله او دا معنا هم ټیک ده چې حدیث کې دا راغلی دي چې من عادا لی ولیا فقد اعظمته بالحرب د الله تعالی په اولیاو کې د ټولو نه لوی ولی څوک دی پیغمبر نو چې څوک د الله تعالی د دوستانو سره دښمني کوي نو الله تعالی وي زما سره اعلان جنگ دی ځکه دا زما سره دښمني ده نو دای مطلب شو چې یو خادعون الله په خپل خیال کې خودی دوکه ورکوي پیغمبر لا او د الله تعالی په علم کې داده شه دلته خدای سره دوکه کول اول الذين امنوا مؤمنان سره خو دوکه کیږي ځکه مؤمنان خو عالم الغیب نه دي او پیغمبر سره هم دوکه څه کوي چې پیغمبر هم عالم الغیب نه دي که پیغمبر عالم د خدای سره ولې دوکه نه کیږي دا اعتراض موږ ولې کوو دا سوال جواب ته ضرورت ولې راغی ذکر راغی چې الله تعالی خو عالم الغیب دی نو الله تعالی سره خو دوکه کیږي نه نو موږ وایو چې نه دینه مطلب پیغمبر دی نو پته ولګېده چې پیغمبر عالم الغیب نه دی ځکه د پیغمبر سره دوکه کیږي چې پیغمبر سره دوکه نه کېده نو چې کومې ښځې ولې په خیبر کې په ګډ کې یا په چیلي کې زهر اچولي نو هغه زهر یې ولې خوړلې یو صحابي شهید شو او نبی علیه الصلاة والسلام نڼۍ خولې ته اچولې وه او بیا یې تو کړه نو ځکه چې عالم الغیب نه و که دوکه ورسره کېده که نو دوکه ورسره وشوه نو دا پته ولګېده چې عالم الغیب نه دی
يخادعون الله والذين آمنوا دا د ایمان خبره د دې لپاره نه کوي چې واقعي ایماندار دي، دا د ایمان دعوه د دې لپاره کوي چې مسلمانان له دوکه ورکړي، ځکه مفادات حاصلوي، مفادات حاصلوي. پیغمبر علیه السلام په لاس کې حکومت دی کړی، نو چېرته غنیمت مال راشي، چېرته زکات راشي، چېرته څه راشي څه راشي، چېرته څه عهدې او منصبونه وي، نو ده د ایمان دعوه د دې لپاره کوي چې ما ته هم پکې څه میلاو شي. وما يخدعون الا انفسهم ودي دو كان كاي مگر د خپل ځان نو سره نو ال تخوي د الله سره کې د مؤمنانو سره کې د فورا نه وي د ځان سره کې د څه مطلب دی په یو ځای کې مثبت او بل ځای کې منفي نو وای فعل کله کله په اعتبار د یو حیثیت سره منفي شي او په اعتبار د بل حیثیت سره شي مثبت شي یو فعل له نو دا فعل دوه حیثیتونه دي دوه حیثیتونه لکه مثلا قرآن مجید بل ځای کې وایي رسته سورت انفال کې به وایي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى وما رميت اذ رميت ګوره وما رميت اذ رميت تا چې ویشته نو تا نه دي ویشتلي نو مو ویشته مو نه دي ویشتلي څنګه ویشته دی او نه دي ویشتلي نو وایي ویشتل د دې دوه حیثیتونه دې فعل دوه سپیج دي دوه مرتبې دي یو دا اشتل دی او بل دی خلکو ته رسول دی نو اشتل خو پیغمبر وکړه خو رسول چا وکړه الله تعالی اشتل د پیغمبر په اختیار کې وو خو د هر کافر دی سترګو ته دا شګه رسول د پیغمبر په وس کې نه وو نو چې کوم د پیغمبر کارو نو هغه پیغمبر ته وی نو اذ رمیت وما رمیت تا نه دی رسولی دا شګه د کافرانو سترګو ته اذ رمیت چې کله دی وته ورویشتي نو یو معنا په یو لحاظ یو کې د فعل یو حیثیت او یو درجه او یو سټیج یو حصه شوه دا فعل دوه حصې کا نو پر یو ځای کې یوه حصه مراده شوه پر بل ځای کې بله حصه مراده شوه نو دلته دوکه دی کوي خو دا دوکه چې د چا سره وکړي نو ته د هغه د خپلې نه واړی کنه چې تا سره دوکه وکړه نو د خپلې نه واوښ کنه نو دې معنا دا ده چې دوکه خو تا وکړه خو د دې نقصان تا ته خو میلاو شو ځکه تا دوکه وکړه نو تا خو غلطي وکړه خو د دې دوکې مطلب که دای چې ته به پیغمبر او مؤمنان د خپلې نه واړې نو د خپلې نه نه اوړې نو ته د خپلې نه خواوړېدی شي خو هانه شي اوړي نو تا دوکه وکړه خو د دې دوکې نتیجه هلته لانړه نتیجه واپس تا له راله دغه شانې چې سړی چاته د کفر کلمه وایي او هغه د دې کفر د کلمې لپاره اهل نه وي نو هغه کفر کلمه واپس راځي او د ده په دې کپری پرېوځي نو دای مطلب شو یخادعون الله دی په خپل خیال کې دوکه ورکوي الله لا یا دی دوکه ورکوي پیغمبر له ډیره زیاته دوکه د پیغمبر سره کوي او نن سبا د زبرګانو سره څوک دوکې کوي نو د زبرګ سره د چا دوکې ته سره دی خو لوبه خوري نو ورکه ولاړو غټه لوبه غټه کېده خو زیات نه زیات کاسه به تشوی جو د کاسې په ځای ورته غونډه کټوي کې چې تشوی نو هغه له څوک سره دوکه ورکوي هغه سره دي سره دوکه خلګه را چانه ور کوي ها جس مفاد ته حاصل هي نو د سره سدي حاج پیغمبر سره دومره ډیر زیات دوکه کوي والذین آمنوا مؤمنان سره دوکه کوي اجترعوا علی الله دا معنا هم ټیک ده خدای سره دوک حتى ظنوا انهم يخادعون الله دومره بدبخت شوی دي چې الله لم دوکه ور کوي په خپل خیال کې او دا بل معنا هم ټینګ ده پیغمبر سره دوکه کوي زما دغه بل معنا ډېره زیاته خوښه ده چې اصل کې دوکه پیغمبر له ورکوي خو الله تعالی وایي چې پیغمبر له دوکه ورکول داسې دي لکه مال او د دې بل پهلو مې هم درته ذکر کړ سو چې ید الله فوق ایدیهم نو زما دغه ځکه چې دا قرآن د بل آیات سره ډېره مناسبه ده او تفسیر القرآن بالقرآن مخکې ده وما يخدعون او دي حقیقت کې دوکان کوي الا انفسهم مگر د خپل ځانونو سره ده کړه دي نقصان پدې دي وما يشعرون او دي نه پويږي دي نه پوي في قلوبهم مرض پسونو ده دي کې بيماري ده انسانيت بيمار ده خلک نن سبا وایي کنه وي فلان کې سره بيمار ذهنیت والا ده دا ذهن بيمار ده نو ذهن بيمار معنا ده نه پر سر درد ده ذهن بيمار معنا ده را چې ده منسلسل ده منفي خبرې کوي مسلسل دے ہمیشہ دے پارم سے خبری کئی بس دے بنیت ہے دے حاسد دے دے کینگر دے دے ہمیشہ دے خبری منفی پی ہلو والی دے بمکی دے سم خبر ہمو گئی دے غلط مطلب ہے نو دے بیمار ذہنیت دے
نو فی قلوبهم مرض ددی پر زړو کې بیماری ده سمانا ده نو قلب ماتا تا ویلی او تعقل تم وی نو دا معنی هم درست ده چې د دې په دې طریقه استدلال کې غلطی ده د تعقل او د استدلال په دې طریقه کې دا شکلونه کې جوړ کړی دا د خپل شکلونه جوړ کړی دا اشکال اربعه دا د خپل شکلونه دي نو دا اشکال اربعه والی د دې د تعقل او د دې د فهم دا طریقه غلطه ده د استدلال طریقه غلطه ده ځکه د استدلال طریقه د یونانیانو نه او د یورپیانو نه زده کړې ده او د یورپیانو او د یونانیانو د استدلال طریقې غلطې دي ځکه هغه د طبیعیاتو په باره کې خو ټیک دي خو د ماوراء الطبیعت په باره کې سپر نیچرل په باره کې د روحانیاتو په باره کې د مغیباتو په باره کې دا طریقې غلطې دي نو د دې د تعقل او د دې د استدلال طریقه غلطه ده دی په دې حاضر شي باندې غایب قیاس کوي دی په دې عالم الشهاده باندې عالم الغیب قیاس کوي او قیاس د غایب په شاهد باندې باطل لے قیاس د عالم الامر په عالم خلق باندې باطل لے قیاس د دې طبيعي امورو په هغه غیر طبيعي امورو په ما فوق الطبيعت باندې باطل لے قیاس د آخرت په دنیا باندې باطل لے او دی دا چل کوي نو فی قلوبهم مرض د دې د استدلال طریقه غلطه ده دا معنی هم او دا معنی هم پکې ده چې فی قلوبهم مرض د دې په دې انسانیت کې نقصان دی دا ځناور دي خو انسانان نه دا بالکل درسته معنی ځکه د قلب ترجمه تا ماته ته انسانیت ویلی قلب معنی تا ما څه ویلی چې قلب څه ته وایي انسانیت ته وایي روحانیت ته وایي نو فی قلوبهم مرض د دې په انسانیت کې غلطي ده انسانیت دا انسانان ځان ته وایي نه دا خو وایي مونږ انسانان نه یو اسې انسانان ښکاري جامې اغوندي ډوډۍ خوري خبرې کوي خو انسانان نه دي د دې انسانیت بیمار دی انسانیت کار نه کوي ځناورتوب یې کار کوي ګوره سترګې کار نه کوي هغه غشاوت غوږونه کار نه کوي مهر دی زړه کار نه کوي نو کوم کار نه کوي د انسانیت هغه کار نه کوي د ځناورتوب هغه کار کوي او د انسانیت هغه نه کوي نو فی قلوبهم ګوره د دې یعنی حاصل معنا یې دا ده لغوي معنا خو بیا دا نه وي بلکه لغوی معنا هم دغه ویلی شي ته ځکه چې قلب تا ته ما وایي دلته دایر مې ته بې شمېره په هغه مقدماتو کې ویلي وکړه دا خبرې خو زه بیا دوباره نشم کولی نو بالکل دا لغوی معنا هم جوړېدای شي چې فی قلوبهم مرض د دې انسانیت کې بیماری ده د دې انسانیت مجروح ده د دې انسانیت بیمار ده لکه مخکې دې وایي چې پردې پیي نو دا بیمار نه وي چې په سترګو په ښکاره پردې نو دا بیمار نه وي چې غوږونه ټپي نو دا بیمار نه وي نو دا غوږونه ښکاره په دې معنا نه دي ټپه هغه چې کوم حقیقي غوږونه دي ټپ حقیقي سترګې چې د کوم د انسانیت سترګې دي هغه څه دي بند دي نو دا معنا ته ویلی شي چې فی قلوبهم مرض انسانیت یې بیمار دی او تشریع هغه مخکینۍ خبرې دي چې کومې تا زده کړې دي فزادهم الله مرضا الله تعالى زياد كده إلى دديدا مرضو نمرض ولا زك زياد كو مرض ددسو شك مرض ددسو نفاق مرض ددسو حسد مرض ددسو نو دا شكونا دا بماري دا حسدونا دا دا بماري نو چه مسلسل آياتونا رازي نو دا زياتي زك دي طرف تا يو دلائل زياتي وال طرف تا شكونا زياتي او مرض چې پیدا شي او دا چې د دې علاج نه کوي دا خود زیاتی چې مرض راشي او علاج نه کوي دا زیاتی کی نه چې کینسر ته ولګي او ته علاج نه کوي زیاتی کی نه هر بیماری چې ولګي په ګاډي کې چې بیماری ولګي او کول کول کوي او ته جو مصری نه نه وو او روان نو سبا کی نو ما بیماری به کې کنن په 200 روپیا جوړې دي سبا له بیا هغه مصری له بوځه او یره دې کې هوتا دا وې تا په دې شو ګاډې چلې وې دا انجن هوتا تبا کړې وځه وځه اوس به دا ټول انجن کې ول غواړي اتل لزر روپۍ پی لګي نو چې د بیماری علاج نه کوي نو بیماری زیاتی نو علاج دې خو په خپل کوي نه ها که الله تعالی په خپل برای راش علاج غواړي نو هغه ځا چې الله تعالی په زور د دې سټ نه راونیسي او سمې کی هغه کار خو الله تعالی نه کوي نو فزادهم الله مرضان کې د دې زیادت نسبت الله تعالی ته څه کوي چې الله تعالی وایي چې دغه نه کوو خو که ما رانیولی وی نو بیا به سم شوی وای زه خو یې رانیسم نه نو نسبت د زیادت چا ته وشو الله تعالی ته ځکه چې خالق الله تعالی دی او دی خو الله دی خو صرف په دې باندې دې ته پاتې وو چې الله یې راونیسي او الله خو یې نه رانیسي
نکہ بیا فازمیخ نہ دے نو نسبت اللہ تعالی تذکر او مرض کو زیاتی کہ علاج دے نکہ نو زیاتی گے اللہ تعالی پزور علاج کینا نفزادهم الله مرضا اللہ تعالی ددی دا مرض کو زیات کو ولهم عذاب علیم دی دا پار دردناک عذاب دے بما كانوا يكذبون ذك جديد دروغوي نو عذاب خو پدے منافقت دے حاجی بما كانوا يكذبون کی اصل خبر صدا صدا دروغ ویلو دروغ دا ویلو چې مونږ ایماندار یو ایماندار نو نو خبر خو عذاب خو پدے بیمانه دے خدا دروغ د دې بیمانه دے پټولو لپاره یو چل نو دا ځکه ګناه ده دی کی و بیمانی اوی مون ایماندار یو دا خبره څه کوله درو ا درو خبره چې کوله سوا چې ایمان پکې نه و نو عذاب و په دې بیمانه معنی ملاو شو خو بظاهر د دې بیمانه اغا پرده سوا د دې بیمانه اغا ظاهری وجه سخ کاری ده خدا وجه ده درو او دی وجه نه قرآن کې بل ځای کې الله تعالی فرمایي فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور د بت پرستۍ نه ځان وساتئ او د دروغو نه ځان وساتئ نو دروغ د بت پرستۍ سره ورټل کړو دروغ دومره ګناه ده د بت پرستۍ په شانتې ګناه ده بیا وروسته و اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض دا د وقفې نه بعد بیا شو